د کمال خان بند په ویاړ دا ځل په خوست ولایت کې د غنیم آباد اوبو ساتونکو او د کمال خان بند جوړونکو لړ ترمنځ لوبه ترسره کیږي. میچ ریفری سنلا دنیش او د کمال خان بند اوبو جوړون کې لوبډل مشر ګلبدین نیب او د غنیم آباد اوبو ساتونکو لوبډل مشر رحمن الله ګربز د ټاس لپاره مددي. Head is the call. It is till Gurbaz won the toss. Rahman La Gurbaz de lobe pachwa gatala Rahman La ta se prekda sada. Bismillah Rahman Rahim mangawal bowling ko. Wicket sanga da ustas de team squad mu sanga da. Wicket tabo kato khuma shala wicket dera khada batting de fara. Khumanga sera pude khatir batting ko che total mung tamalum shi among total bas se laad shu. Awa match ka inshallah chera zimawari wakhlo match pasano gat. Minawal ta de sa paigam de ka de lan paigam war ke de. Awal khud cricket board nadira ziyat tamanna che desa khistalu bai barabara kra pokhos ke. Bia de khus match to minawal sa khadira ziyat tamanna che dumara de ziyat raglal. مونږ مینوا مونږ لوبغاړو تمینه راکړي هر وخت دی مونږ تمینه راکړي دا او تل په شانتي نن مونږ تمینه راکړه ډیره زیاته مننه کوم مننه تاسو انشاءالله ګلبدین نیب کاڅام تاسو د لوبې پچونه غټله کا تاسو د لوبې پچ غټله واسه تاسو پریکړه څنګه وا وکور وکنو ما دومره تاسو فرق نه ده ما کا شروع نه وکټو غټله نو بولینګ کول یا بیټنګ اول کول دومره ستونزمن باندې وی دوه لوب دولته خلو بوسی او اخر پر لوب بوسی نو دا بډر خوندې ستاسو دې ټیم لوبغاړي پلینګ 11 په اړه کرته وای غم څنګه دا دا خدای رقم لوب نه د سړی ورته پوره یو مدګي سره راځي نو دا خو یو وړل لوب ده افتخاري لوب ده ځکه وطن کې دا رقم تا یو اقدام سوې دی او کار سوې دی هر سړی په ډیر خوښ ده نو خوشاله یو په نو کوشش هم دا او زیات ټول لوبغاړي کابل نه راغلي دلته هر یو باید لوب وکړي دلته نو ما کوشش هم دا او چې 15 لوبغاړي موږ ټیم کې ونه مجبورن یو لږ بلوبې نو غنه مخکې ما کمیټې سره خبرو کوم باید موږ ټول لوب وکړو دا یو د خوشحالي لوب ده نو باید هر سړی لوبغاړي لوب په کیو کې او کابل نه راغلي اومدې لپاره چې دلته خلک موږ ګوري سي دوی هم پوي سي ولاده موږ اتلان که هر چیرته موږ زو نو ټول سره باید هر یو خوښي سره ولمنځو ډیر زیات کراوډ راغلی دغه کراوډ تا او لیدونکو ته د دې غلوې پړلن پړ پیغام ورکړي دا خو ډیر دی ویار زیدا افغانستان کې ځکه چې کتا سو روسته وګورئ نو ډیر بدبختیانې وي ډیر ناخولې وي نو اوس الحمدلله اوس په هغه هیوادونو کې مونږ هم شتون لرو سه یو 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 دا رقم هیواد چې اوس په دنیا کې ډیر عزت ده شکر ده نو مونږ هر چیرته زه اوس په ډیر په یو درنخ سره مونږ ته خلک ریسپیکټ راکوي نو دا ډیر دی ویار خبره ده مونږ ټول افغانانو ته او دلته راغلی خوست هم په دې ویار راغلی ځکه دا هم د مونږ خپل وطن دا باید هر چیرته لاړ شو نو ان شاء الله یو یو ارمان هم ځړه کې پاتې شي الله دې دا اصول راولي نو ان شاء الله نو کنن زل ته خوښ کې ما سبا باید ز په هلمند کې وځي کوم بل ورځ باید ز په بنورستان کې وځي کوم سه په خپل خلکو منځ کې سره یو ځای تاسو خډره مننه
جمع میکنیم قرار منظم باشه.
مختار ایلا
اونجا کار کو که مایک دیگه کار نمیکنه دای مایک پارتی کم دیگه کار نمیکنه نه مایک دیگه جاست اون رو باید بیشتر اما اگه جوی ازین تا دیگه بیتن نمیشه نه مشکل نه اون رو اون لاین پارتی میشه بله بله تا گلبدین نائب نظر زد دیر شمالی تلاس کری او دا دې کلره ما وکړه هم تر لاسه شو او په خپل کتاب غول باندې په خپل دې کې غول باندې
بیا هم ښه راغلی درنو لیدونکو په دې هیله چې ښه به اوسئ. ستاسو لپاره یادوو چې په خوست ولایت کې دا ځل د کمال خان بند پرانیستې په ویاړ یوه ډیره خوندوره لوبه د ملي لوبډلې د لوبغاړو ترمنځ روانه ده. دغه لوبه چې تر دې شېبې 2 منډې ترلاسه شوې دي د نایب تر لوبډل مشرۍ لاندې د لوبډلې خپل څلور لوبغاړي له لاسه ورکړي دي. په زیات تعداد کې تماشاچیان د دغې لوبې د نندارې لپاره راغلي دي او یو بیله فضا ده او یو ډیره خوندوره لوبه د خوست کرکټ په نړیوال لوبغالي باندې روانه ده چې دواړه لوبډلې په روانه سیالۍ کې کوشش کوي چې ښه لوبه ترسره کړي. خو داسې ښکاري چې د غنی بابا واټر ډیفینډرز لوبډلې تر دې موقع ډیر ښه سټارټ اخیستی دی. هغوی په خپلو لومړنیو اورونو کې وکولی شول چې د کمال خان ډیم ډیولپرز لوبډلې د سرمخکښ لوبغاړي په پرله پسې توګه وسوځي او اوسمهال په یو ښه حالت کې دي. کتل کیږي چې یو ځل بیا هم تازه اور پیل شوی دی او کتی به شي چې په دغه اور کې چې اوسمهال سمیع الله شینواری په سټرایک باندې دی هغه څه ډول د خپلې لوبډلې لپاره په روانه لوبه کې ثابتېدلی شي. سمیع الله شینواری ورسره اکرام علي خیل هغه دوه لوبغاړي دي چې د نایب تر لوبډل مشرۍ لاندې لوبډلې لپاره به په روانه سیالۍ کې د منډو لړۍ مخ توړي. د غنی بابا واټر ډیفینډرز او همدارنګا د کمال خان ډیم ډیولپرز لوبډلو ترمنځ روانه سیالي د خوست کرکټ ملي لوبغالي باندې ترسره کیدونکې ده. شاکر صاحب مننه. عتیب صاحب دا مهال په لوبغالي کې په ګڼ شمیر باندې نندارچیان شتون لري دا اکیډمین څخه او دا هم لوړ توپو او دا لوبڅار اشاره وایډ بال په زړه پورې لوبه دا مهال تاسو په خوست کرکټ لوبغالي کې ګوري او په ګڼ شمېر نندارچیان راغلي دي. دغه لوبه د کمال خان بند د پرانیستې په ویاړ باندې ده چې د کندهار، کونړ او همدغسې د کندوز او کابل څخه وروسته نن دغه لوبه په خوست ولایت کې ترسره کیږي. خوستیان دغه لوبې ته ډېر لیواله وو او دغه په لوبغالي کې ګورو چې بیا هم دا لیګ سټمپ څخه د باندې توپ او وایډ د بالینګ په برخه کې یوسف زازای لیدل کیږي. تیر بال وایډ وو خو رحمان الله ګربز خوراک هڅه وکړه او دغه بالی رای سارک د منډو شمیر تر څلوېښتو رسېدلی دی. په داسې حال کې چې د کمال خان ډیم ډیولپرز لوبډلې خپل څلور لوبغاړي له لاسه ورکړي دي. پرته له شکه چې د کمال خان بند پرانیستې په ویاړ د کرکټ بورډ له لورې په لار اچول شوې سیالۍ په خورا ښه هرکلی سره مخامخ شوې. اما د خوست نه سیالۍ بیا د تماشاچیانو په لحاظ بې ساري ده. دلته نو یو سټیټ شاټ هڅه ده او داسې ښکاري چې بال به د شپږو منډو لپاره بالکل د لوبڅار لخوا د شپږو منډو اشاره وشوه. ډیر ښه شاټ وو د اکرام علي خیل له لورې چې یوسف زازی خلاف دغه ښایسته شپږیزه ترلاسه کړه. نو د کمال خان بند د پرانیستې په ویاړ دغه سیالۍ له ډیر ښه هرکلی سره مخامخ شوې. دغه سیالۍ معمولا خلکو ته د یو ښه فکر ورکولو یا په خپله د بندونو د ارزښت یا په ځانګړې توګه د کمال خان بند د ارزښت چې خورا له ښه اقتصادي ارزښت څخه برخمن یوه مهمه پروژه بشپړه شوه. نو په دې برخه کې د خلکو ډیره زیاته دلچسپي ده او د نننۍ سیالۍ لپاره په غټ تعداد کې تماشاچیان راغلي او لوبه ننداره کوي. د دغې یوې منډې په ترلاسه کېدو سره چې د اکرام علي خیل له لورې ترلاسه شوه دغه سټرایک بالاخره سمیع الله شینواری ته رسیږي. سمیع الله شینواری ښه لګیا دی تر دې شېبې او غواړي چې خپله لوبډله تقریبا له یو ستونزمن حالت څخه وباسي. یوسف زازی د افغانستان ځوان او تنکی تیز توپ اچوونکی د یونیورسټي څخه توپ اچونه ترسره کوي او دا هم شاټ ګورو چې په شاټ کې هغه پیاوړتیا او قوت غلطه په دا دومره غیر مسلکي توپ ده پلیر نه غواړي پلیر مان ټول په دې شکل باندې
کمیټې د ګرون کمیټې ځای کې مست مننه هغه ډیر غیر غراز نه غیر او دا ځل بیا هم سمیع الله شینواری دغه توپ لوبه او مس فیلډینګ کیږي خو د مس فیلډینګ څخه کومه ګټه پورته کوي نه ځکه چې د یوې منډې موقع وا په اسانۍ سره یوه منډه ترلاسه کړه سمیع الله شینواری او اکرام علی خیل دواړه په وشتنځای باندې شتون لري د نندارچانو ګڼه ګوڼه ځکه نه لیدل کیږي چې د غټو شاټونو یا د هسکو شپږیزو او چټکو څلوریزو په تمه باندې ناستې نو وبګورو چې دغه تنده څوک خړوبولی شي د څلوریزو او شپږیزو په مټ باندې کم بیټسمین اکرام علی خیل په سټرایک باندې دا یوسف زاده ورته توپ اچونه کوي او د کټ شاټه څه یوازې دغه توپ د ګایډ کاو خو د بیټ سره ونه لګېدو کچیر د بیټ په باندنۍ څوکه باندې لګېدلې وای نو له دې سره به ما تو دریمه کوي چې یو مې کړو سم د بزرا کس د تا د کسانو چې ننګیال خروټه د توپچونی لپاره لیفټ انډر رو توپچونکې ده په چپ لاس باندې سوکا توپچونه تر سره کوي او په سټرایک باندې هم لیفټ انډر بیټسمین اکرام علی خیل ولار ده د افغانستان د ملي لوبډلې وکټ ساتونکې شاٹ ګوروچی ډګر ساتونکې په چټکی سره دغه توپ فیلډ کړ او دوه منډې دواړو بیټسمینانو ترلاسه کړې یو ښه رننګ بټوین د وکټ یا مخمنډه ورته ویلی شو عاطف بالکل شاکر صاحب لوبا ډیره ښه روانه ده دومره ډیرو تماشاچانو پښتون نن یو ځل بیا د خوست خلکو ثابته کړه چې له کرکټ سره بې ساري مینه لري اکرام علی خیل بالاخره دغه بال پوش کولو پاس یوه منډه ترلاسه کوي او سټرایک به سمیع الله شینواری ته رسیږي د کمال خان بند پرانیستې په ویاړ ترتیب شوې دغه لوبه چې په خوست کرکټ ملي لوبغالي باندې ترسره کیږي دغه لوبه د تماشاچانو له خورا درون هرکلی په شتون کې روانه ده په روانه لوبه کې د غنی بابا واټر ډیفندرز لوبډلې ډیر ښه سټارټ اخیستی ده د رحمان الله ګربز تر مشرۍ لاندې دلته کتی کیږي یو ځل بیا د توپ لیګانه ده لانګان اړخ نه هلته فیلډر ځان رسوي نجیب الله دی چې په دغه موقع فیلډنګ کوي او یوازې یوې منډې فرصت برابرېږي نو تماشاچان تر دې حده روان دي چې بالاخره نور نو په میدان کې د هغو د ځایېدو موقع هم نشته په ډیر غټ تعداد کې تماشا چاندې لوبې تماشې لپاره راغلی دي دغه د ډیپ پوینټ اړخ ته د توپ لیګنه ده او هلته فیلډر شته یوه بله منډه هم د دواړو بیټسمینانو ترمنځ ترلاسه کیږي بیا هم انندار چاند لوبغالی څخه د باندې هم ګڼ شمېر هلته د باندې دي ځکه چې په وار وار باندې به دوی لوبغالي ته راداخلیږي او د لوبې ننداره به کوي سمیع الله شینواری په دی پایي توګه باندې توپ لوبوي د منډې کوم موقع یا چانس نشته له دې سره ګورو چې د ننګیال خروټي اور هم پای ته ورسېده له دې سره ټول ټال منډې شپږ پنځوس څلور وکټې د لاس اور کړې دي کمال خان ډیم ډیولپر او غنی بابا واټر ډیپینډر سي دا هغه تر دا مهاله توپهنه نه ده ترسره کړې ځکه چې لومړی ټاس یا لومړی توپهنه چې ترسره کوي بالکل داسې ښکاري چې ضیا شریفي به د لوبې د اتم د البته د نهم اوور ترسره کېدو لپاره راشي هغه لیدل کیږي او سټرایک له
اکرام علی خیل سره ده ورسته لاغه چې د کمال خان ډیم ډیولپرز لوبډلې خپل لومړنی څلور مهم لوبغاړي له لاسه ورکه اکرام علی خیل او سمی الله شنواری او څو وکټ سټی کړی ده هغوی غواړي چې بلاخره خپل لوبډله له دغه حالت څخه وباسي او یو ښه لوري ته ولاړ شي ګورو چې د تماشاچیانو شوروم په ډېره غټه کچه دی په ډېر زیات تعداد تماشاچیان د لوبې د نندارې لپاره راغلي او هغوی د خپلې مینې څرګندونه کوي زیا شریفی دلتا په لومړی بال سره چې بال د ډیپ پوینټ اړخ ته لیګل کیږي او د دومې منډې لپاره واپسی وشوه بالکل دوه نورې منډې هم ترلاسه شوې دا کمال خان بند د پرانیست په ویار باندې نه نه لوبه په خوست ولایت کې په دغه ښکلی خوست کې تاسو د مهال ننداره کولای شئ که څه هم په لومړي سر کې وکټ د لاسه ورکړی دی خو د سمیع الله شینواري او اکرام علی خیل دغه ملګرتیا به د مخالفې لوبډلې دپاره سردرد جوړوي بیا هم ښکلې توپ اچونه د ضیا شریفي له لوري بلکل ضیا شریفی د ملي لوبډلې له ځوانو توپ اچونکو څخه دی هغه یو څه وخت لپاره له د لوبډلې په سکواډ کې یا له لوبو څخه یو څه لرې دی خو هغه زیار ګالي تر څو بالاخره یو ځل بیا په لوبډله کې ځان ته ځای جوړ کړي او ولوبېږي نو له دغه حالته ښکاري چې ضیا شریفي تر دې شېبې ښه توپ اچونه پیل کړې ده اکرام علی خیل دا ځل د قدمونو استعمال وکړو خو بال په سمه توګه نجج کیږي ان سوینګ بال و د اکرام علی خیل خلاف چې هغه په لوبولو کې پاتې راغی ډیره ښه هڅه وه د لوبډل مشر رحمان الله ګربز له لوري نو د کمال خان بند پرانیست په ویاړ د روانې سیالۍ لپاره په ډېر غټ تعداد کې تماشاچیان میدان ته راغلي او د دغې لوبې له نندارې څخه خوند اخلي یو ځل بیا وایو چې خوست خلکو بیا هم ثابته کړه چې هغوی له کرکټ سره بېساري مینه لري او په هر حالت کې د خپلو ملي لوبغاړو د هڅونې لپاره تر میدان راځي هو دا ځل بیا هم توپ ته لیګ سټم څخه ډېر زیات د باندې وو وایډ بال او د دې وایډ سره د دې وایډ بال سره منډې بیا هم اضافه شولې ټولټال منډې نه 50 دي څلور وکټې د لاس ورکړې دي ضیا شریفي له پیل څخه هغسې په سور اوریدم کې نه ښکاري لکه څرنګه چې د ده هغه خپله ځانګړې توپ اچونه ده ضیا شریفي چې ترسره کوي بیا هم له یونیورسټي اینډ څخه اکرام علی خیل او ښکلی شاټ توپ ته کور په لوري باندې یوازې یوه منډه ترلاسه کوي د نندارچیانو ګڼه ګونه او د ډول په چمبه باندې دوی هم چکچکې ورسره وي دوی لاسونه ورته پړکوي تر څو خپل ملي اتلان تشویق کړي دا کمال خان بند په هکله به دومره وایي کمال خان بند تاریخچه چې دا کمال خان بند د اوبو زیرمه او مځکه خړوبولو په لحاظ د افغانستان یو مهم بند ګڼل کیږي دغه بند د 2.5 میلیونه متره مکعب اوبو ذخیره کولو وړتیا لري د 9 میگاواټ برېښنا د تولید تر څنګ د 1,40,000 هکتاره وچو دښتو د خړوبولو ظرفیت هم لري د افغانستان لپاره یو ستر ویاړ دی د افغانستان د اوبو د مهارولو لپاره دغسې هڅې او دغسې بندونه د افغانستان لپاره په راتلونکي کې د ښه زیری دي بیا هم د لیګ سټم څخه د باندې توپ وایټ ضیا شریفي د دغه ورکې دا څلورم وایټ ترسره کوي بلکل ضیا شریفي داسې ښکاري چې تر ډیره په لاین او لین باندې په دغه اور کې کنټرول نه لري خو هغه به کوشش کوي چې بالاخره لاین ته راشي د لوبډلې تقریبا په ښه حالت کې دا فشار په مقابله لوبډله باندې او په دغه موقع کې هغه باید چې ښه بالینګ ترسره کړي نو یو ځل بیا هم ستاسو لپاره یادوو چې د کمال خان بند پرانیست په ویاړ روانه لوبه د خوست کرکټ په ملي لوبغالي ترسره کیږي چې په ډېر غټ تعداد کې تماشایان راغلي دي او دې سره دغه وایډ حساب شو د لوبڅار لړخه
سره د دې چې بال یو څه پورته هم و او د نو بال امکانات هم خو لوبڅار د وایډ بال اشاره وکړه او یو بله اکسترا منډه هم د کمال خان ډیم ډیولپرز لوبډلې په منډو کې اضافه شوه. د غنی بابا واټر ډیفینډرز لوبډله په ښه حالت کې ده تر دې مخې او له دې وروسته به ګورو چې اکرام علي خیل او سمیع الله شینواری له پاتې ورونو څخه څنګه استفاده کولی شي. او دا ځل ښکلی توپ و سمیع الله شینواری غوښتل چې په آف سایډ باندې دغه توپ لوبوي. دا چې توپ صورت کم ولېږ د تیر توپ پرتله باندې ځکه تیر توپ هم غلچکی توپ یا چنجا پیسې ترسره کړ. دا چې د لوب څار لخوا هغه هم وایډ وشمېله سو خو دا ځل بیا هم سمیع الله شینواری د وایډ غوښتنه کړې ده. ګورو چې د دغه دواړه بیټسمینان څنګه کولی شي چې د نندارچیانو د شپږیزو او چټکو څلوریزو تنده په کوم انداز باندې خړوبولی شي. ګورو چې ضیا شریفي توپ اچونه ترسره کوي. دا ځل نو شاټ او توپ دا ډګر ساتونکي د سر د پاسه د اکسترا کور باونډري څخه د باندې څلور منډي سمیع الله شینواری ځانګړی انداز له دې سره د ضیا شریفي اور هم پای ته ورسېده. یو ځل بیا ستاسو لپاره یادوو چې تر دې موقع شپږ شپېته منډې دي د څلورو وکټو په زیان سره او د لوبې نه اورونو هم بشپړ شوي دي. نو یو ځل بیا به ووایو چې د کمال خان بند د پرانستې په ویاړ روانه سیالۍ د خوست کرکټ په ملي لوبغالي ترسره کیږي چې په خورا زیات تعداد کې تماشاچیان هم د دغې لوبې د نندارې لپاره تر میدانه راغلي. عاطف صاحب که وګورو دغه بند چې د هغه د افغانستان لپاره یو ستر ویاړ ده د افغانستان د اوبو د مهارولو لپاره. که څه هم دغه د نیمروز د مرکز زرند څخه 15 کیلومتره شرق لور ته د چاربرک ولسوالۍ ته څیرمه موقعیت لري. کمال خان بند نوم د یو سیمه ییز مشر په نوم باندې نومول شوی ده. دا چې دغه بند خورا اوږد تاریخ لري د څرګندونو دا څرګندوي چې د کمال خان بند د یولسم میلادي پیړۍ کې د وخت د حکمرانانو لخوا د پخو خښتو او د چونې له مصالې څخه جوړ شوی و. همداراز له نن څخه 100 کاله وړاندې د کمال خان بند دغه سیمه د سیستان ایالت یوه برخه وه او په 1400 میلادي کال کې د سیمو خلکو د وخت امپراتور د ګور تیمور په وړاندې پاڅون وکړ او ګور تیمور په ډیر وحشانه ډول یوازې کمال خان بند نه بلکې د اوبو کانالونه کرنیز سیستم د زرنج تاریخي ښار او د تمدن ټول آثار له خاورو سره برابر کړل. مننه. د کمال خان بند په اقتصادي ارزښت باندې خورا ډېرې خبرې کېدای شي چې د زراعت په برخه کې د برېښنا تولید په برخه کې خلکو ته د کار موندنې په برخه کې خورا اغېزمن دی. نو دلته ګورو چې قیس احمد د بالینګ یا توپ اچونې لپاره راغلی دی. په دغه موقع د اکرام علي خیل لوري یوه ډېره ښه څلوریزه ترلاسه شوه. سکوایر لیګ اړخ ته دغه بال سویپ کړل شو او څلور منډې نورې هم د کمال خان ډیم ډیولپرز لوبډلې په منډو کې فواله راځي چې د دغه منډو په ترلاسه کېدو سره د منډو لړۍ هم یو څه برځي. قیس احمد لخورا ډېرې تجربې برخمن بولر دی او هغه به کوشش کوي چې بالاخره یو ښه کم بیک وکړي. دا ځل نو په آفسټم باندې د کور اړخ ته د توپ لیګنه وه خو هلته فیلډر په موقع موجود دی او د منډې فرصت نه برابرېږي. قیس احمد له پویلنن څخه دا ځل په بیک پټ باندې اکرام علي خیل لاړی او توپ یې په آن سایډ باندې ولوباو د یوې منډې لپاره. قیس احمد د افغانستان هغه ځلاند ستوری چې په نړیواله کچه باندې د افغانستان نوم یې ځلاند او روښانه ساتلی ده. بیګ بی ایل آی پی ایل بی پی ایل او دغسې پی ایس ایل په غټ تجارتي لیګونو کې برخه درلودله او نه یوازې چې برخه اخیستونکی و بلکې په خپل وړتیا او استعداد باندې نړیوالو سترګې هم خپل ځان ته راړولې وې. د یو ښه لیک بریکر توپ اچونکي سره یو ښه برید کوونکی توپونکی هم ده چې په لینکا لیګ کې او دغسې په نورو تجارتي لیګونو کې د بیټنګ په برخه کې هم ښه ځلېدلی ده. دا ځل نو سمیع الله شینواری دغه توپ ده پوینټ ډګر ساتونکي په چټکۍ سره په خپل منګولو کې ونیوی او یوازې یوه منډه ترسره کوي.
بالکل سمیع الله شنواری او اکرام علی خیل په سخت وخت کې ملګرتیا پیل کړه. خپل لومړی وکټ دوی ډیر ژر ژر له لاسه ورکړې، خو بل اخر یو ښه کمبیک ورته ویل شو. دوی ډیر ښه روان دي دواړه، او د دوی له ملګرتیا ښکاري چې کولی شي لوبډله یو ډیر ښه حالت ته ورسوي. بیا هم یو دفاعي انداز و د اکرام علی خیل له لوري چې بالاخره دغه اور هم بشپړ شو. د لسو اورونو په بشپړېدو سره د منډو لړۍ تر دوه اویاو رسېدلې ده، په داسې حال کې چې د ګلبدین نایب تر لوبډل مشرۍ لاندې لوبډلې خپل څلور لوبغاړي له لاسه ورکړي. په څلورو لوبغاړو کې محمد شهزاد، عثمان غنی په خپله، ګلبدین نایب او همدارنګه حشمت شهیدي هغه لوبغاړي وو چې دوی له لاسه ورکړه. شاکر صاحب، او په کمنټ باکس به هم بدلون راځي. سمسور صاحب او سحاک صاحب ته نو هغه چمتو دي تر څو دغه نور اورنو کې دوی خپله خوږه او ژبه باندې کمنټي تر تاسو پورې در ورسوي. سحاک صاحب هرکلی درته وایي. ډیره مننه جناب شاکر صاحب او عاطف صاحب د کمال خان بند په ویاړ باندې چې کوم سیالۍ او کومې سیالوبې د افغانستان کرکټ بورډ له لورې په لاره چول شوې وې، د هغې لړۍ خوست ته راورسېده. او دمګړۍ د خوست په ملي کرکټ لوبغالي کې د دوو لوبډلو ترمنځ کمال خان ډیم ډیولپرز یا کمال خان بند پراختیا پالونکي او د غنی بابا واټر ډیفینډرز یا هم غنی بابا اوبو ساتونکو لوبډلو ترمنځ سیالي دوام لري. دغه سیالۍ پچا رحمان الله ګربز یا هم د غنی بابا واټر ډیفینډرز لوبډلې وګټله او د توپ اچونې پریکړه یې وکړه. د قدمونو استعمال او دلته اکرام علی خیل شپږ منډې راولي په لانګ آن پوزیشن باندې یو ښکلی او ښایسته شپږیز، او په همدې شپږیز سره زموږ د خوست خوږ ژبه کمنټیټر بهار سمسور هم موږ سره یوځای کیږي. سمسور، ښه راغلاست. اکرام درته په شپږیز وویلې، زه هم درته ښه راغلاست وایم. ډیره مننه سحاک صاحب. سلام د کرکټ مینوالو، د ملت هغه وګړو ته چې د کرکټ سره بې کچې مینه لري. د کرکټ له کور خوست کرکټ ملي لوبغالي ډیره زبردسته لوبه دا مهال په ژوندۍ بڼه خپریږي. له شپږیزې وروسته سحاک صاحب ډیره چټکه منډه د وکټو ترمنځ د اکرام علی خیل او سمیع الله شینواري ترمنځ، او په دې توګه د رحمان الله ګربز لوبډلې چې د لوبې ټاسې ګټلی لومړی توپ اچونه اختیار کړې، د ګلبدین نایب د لوبډلې څلور وکټې ترلاسه کړې. سټریټ مخامخ ډېر بهترینه شاټ دا ځل د سمیع شینواري لخوانه، او سټریټ مخامخ زبردست شپږیزه. بشمیره تماشاچیان د خوست په کرکټ ملي لوبغالي کې دا مهال د دغې لوبې نندارې ته ناست دي، او لا هم خوستي ځوانان او د لوی پکتیا د کرکټ مینوال د خوست کرکټ ملي لوبغالي ته لا هم په دواړو دروازو کې ښکاري چې مینوال لوبغالي ته دننه کیږي او د دغې لوبې نندارې ته راځي. چې په دې توګه خوستي ولسونو ثابته کړه چې دوی په واقعي معنا له کرکټ سره او له ملي اتلانو سره مینه لري. مخامخ کیچ ورکړ لانګان کې، له شپږیزې وروسته ویکټ ترلاسه کړه. سمیع الله شینواري خپله ویکټ له لاسه ورکړه، او ننګیال خروټي د شپږیزې غچ واخیست. په دې سره سمیع الله شینواري خپل وکټ له لاسه ورکړه. د نونس کلنو د لوبډلې لوبغاړی عبدالرحمن د توپ وهنې لپاره لوبغالي ته راغی، او دا به د اکرام علی خیل سره بیټنګ او توپ وهنې ته دوام ورکوي. عبدالرحمن د افغانستان د راتلونکو ستورو لوبغاړو څخه شمیرل کیږي چې په ساده اصطلاح او په پښتو کره پښتو کې چې آل راونډر ته ټول چارې وایي، او هم د توپ اچونې په برخه کې او هم د توپ وهنې په برخه کې به د لوبډلې او د ملي لوبډلې ملتیا کوي. اکرام علی خیل چپلاس او عبدالرحمن همداسې ورسره آل راونډر لوبغاړی میدان ته راغی. بالکل سحاک صاحب،
دواړه کوایو د کرکټ نوې ستوري دی او اکرام خو ملي لوبډله کې هم پاتې شوی او د وکټ ساتنې ترڅنګ یو بهترینه چپلاسه توپهونکی هم دی او د دې ترڅنګ توپاچونکی هم ینګسټر ننګیال خروټی دی چې د نولس کلنې لوبډلې لور ته هم روان دی او د په کورنی کرکټ شپږیزه لی کې هم ډېر ښه کرکټ نندارې ته وړاندې کړی. په دې توګه کمال خان ډیم ډیولپرز لوبډله شپږ اتیا منډې لري، پنځه لوبغاړي له لاسه ورکړي، یولس اورونه پای ته رسېدلي. اکرام علی خیل ویشت منډې ترسره کړي، اتلس بالې لوبولي، یو سل وریزه، دوه شپږیزې. او د دې ترڅنګ محمد شهزاد محمدی و چې شپږ منډې ترسره کړې، یولس بالې لوبولي، یو سل وریزه. د ضیا شریفي کیچ کړی د شرف الدین اشرف په بال باندې. عثمان غنی چې په تیرو کمال خان جام لوبو کې چې په مختلفو ولایتونو کې ترسره شولې، هغه کې چانس ورکړل شوی و خو د ځینو علتونو له امله لوبډله کې نه و، دا ځل لوبډله کې شامل و. عثمان غنی په صفر باندې وسوځېده او بال هم شرف الدین اشرف کړی و او بیرته کیچ هم نیولی و. او اشمت شهیدی شپاړس منډې وکړلې او خپله وکټ یې له لاسه ورکړله. کپتان ګلبدین نایب بیا په صفر منډه وسوځېده. سمیع الله شینواری بل هغه لوبغاړی و چې پنځه ویشت منډې ترسره کړلې او اتلس بالونه یې ولوبول، دوه شپږیزې، یو سل وریزه د ده په توپ وهنه کې شامله وه. اکرام علی خیل او عبدالرحمن توپ وهنه کوي. بالکل بالنګ کې بدلون او لیگ سپینر یا لیگ سپین توپ اچونکی قیس احمد راغلی دی. لومړی بال یې لیگ سټمپ باندې وایډ گزار کړ، ډیره ښه لوبه روانه ده. په لومړیو کې رحمان الله ګربز چې ټاسې ګټلی و، ګلبدین ته د لومړی توپانې بلنه ورکړه، کیچ ډراپ کړ دغلته په کور کې. فضل نیازی و ښه هڅه و خو کیچ کنټرول نه شو کړی، نو له هغې وروسته په لومړیو کې فریشر وغورځېده د ګلبدین نایب په لوبډله باندې چې پنځه لوبغاړي له لاسه ورکړي، یعنی نیمایي لوبډله له لاسه ورکړي. خو بیا هم اکرام علی خیل ښه لګیا دی ورسره، به د نوموړي ملګری هم د سټرایک ریټویټیشن په برخه کې خپله هڅه کوي. دغلته پوش کړ آف سایډ باندې دغه بال او سینګل راځي د اکرام علی خیل لپاره. په درې توپونو قیس دا مهال دوه منډې ورکړي دي. د غنی بابا واټر ډیفندرز لوبډلې لپاره په توپ اچونه کې شرف الدین اشرف ښکلی بالنګ ترسره کړی دی او درې اورونه یې ترسره کړي دي او یو وکټ چې اوپنر لوبغاړی و شهزاد محمدی هغه پویلین ته رخصت کړ. د افغانستان کرکټ بورډ له لوري د کمال خان بند د پرانیستې په ویاړ په څلورو نورو ولایتونو کې هم لوبې ترسره شولې چې لاغې لډلې کابل، کونړ، کندوز او کندهار او اوس هم خوست. دوه نوې منډې، پنځه لوبغاړي کمال خان ډیم ډیولپرز لوبډلې جوړې کړي دي. دوه نوې منډې او پنځه لوبغاړي له لاسه ورکړي دي. قیس یو اشاریه څلور اورونو کې دولس منډې ورکړي، تر اوسه پورې کوم لوبغاړی نه ده سوځولی. دا هم په ګڼ شمېر سره د جوش، جذبې او ولولې سره ګڼ نندارچان، ګڼ خوستوال، ګڼ خوستنیشتي د خوست ملي لوبغالي ته راغلي دي تر څو دغه سیالۍ له نږدې ننداره کړي او خپل ملي اتلان، ملي لوبغاړي وهڅوي او تشویق کړي. سمسور صاحب، په لوبغالي کې او په ګراوند او سټیډیم کې چې کوم ځایونه مشخص شوي دي د نندارچانو لپاره ټول ډک دي او هیڅ داسې ځای نشته چې هلته د خالیګاوي او د نندارچي د ځایدلو ځای دی وي چې هلته د نندارچي لوبه وګوري.
بالکل ساق صاحب نو خوست د کرکټ کور دی او باید د خوست خلق د کرکټ شایقین خپل ملی ستاران خپل ملی ستوري تشویق دی او لاهم خلق پلار دی تاسو ګورئ ساق صاحب چې مینوال لوبغالی ته دننه کیږي دغه لوبي د افغانستان کرکټ بورډ لوري د کمال خان باند د جوړېدو په ویاړ باندې پلار اچول شوی دی د افغانستان د اوبو مهارت ول ډیر مهم څه دي چې د افغانستان د دولت لخوانه دغه اقدام شوی دی او تر ډیره پورې ځینی نور بندونه دي چې هغه باندې کار روان دی او جوړیږي به پام دی ویاړ باندې د دغه لوبي د کرکټ په بیلابیلو ولایتونو او لوبغالو باندې روان دي د خوست د کرکټ مینوال په واقعي معنی دا د یو ځل بیا کرکټ بورډ ته ثابت کړ چې دوی له کرکټ سره بکچی مینه لري او ام دې مینې ته په کتو باید د خوست د کرکټ د مینوال لپاره هغه ضرورتونه ساق صاحب چې په دې لوبغالي کې دي هغه باندې به هم کار کیږي او دا باید پوره شي بالکل له دې سره دیارلسم اور د شیخ زید پنتون دین نه چې له دوه انډونو نه بالنګ کیږي او د پویلن نه بل هم د خوست شیخ زید پوهنتون لین نه د توپ چونې لپاره یوسف زازی راغلی یوسف زازی په 1.1 اورونو کې څوارلس منډې ورکړي او تر اوسه پورې کوم لوبغاړی نه ده سوځولی د غنی بابا واټر ډیفینډرز لوبډلې په توپ چونکو کې شرف الدین اشرف درې اورونو کې یو میډن دولس منډې ورکړي دوه لوبغاړي سوځولي حسیب الله دوه اورونو کې درویشت او یو وکټ ترلاسه کړې دلته په ڈی پوائنٹ پوزیشن باندھے بال لوبی گی یو منڈا ترسر رکھے گی ننگیال خان یا ننگیالی خروٹی ہم درے اور نکڑی دو ایش منڈے ورکڑی دو لوب غاڑی سوزولی تر اوسا پورے پنزل لوب غاڑی سوزی دلی دو شرف الدین اشرف یو حسیب اللہ دو ہم ننگیال خروٹی سوزولی یوسف زازے دا لوبڈلے لپارا دیار لسم او دا زان لپارا دو ہم اور ترسر رکھے ضیا شریفی چے پخوس کے پا مورکل باندھے ام مشہور دے نموڑی یو ورکڑے لس منڈی ورکڑی قیس احمد بیا دو اورنو کے سوار لس منڈی ورکڑی دلتا دا یوی بلے منڈے لپارا بال لوبی گی او دا منڈو لڑے ون نوی ترسی گی دا ونوی منډو پتر سره کولو سره کمال خان ډیم ډیولپرز یا کمال خان بند پراختیا پالون کې لوبډلې پنځه لوبغاړي له لاسه ورکړي په تصویر کې د افغانستان اسلامي جمهوریت جمهور رئیس محمد اشرف غنی او د افغانستان کرکټ بورډ عمومي رئیس فرحان یوسف زئی ګوري البته هغه تصویر چې په لوبغالی کې لګېدلی او دلته د ایل بی ډبلیو لپاره اپیل خو امپایر وایي چې نه آؤٹ نه دی بالکل ساق صاحب ښه بال و بیټ او فیټ سره اولو بول شو او اپیل و د توپ اچوونکي ځاځي له خوا نه خو لوبڅار ورسره کومه خوښي ونه ښوده ملاتړ یې ونه کړ دغه توپ له لاین څخه بهر ونو په همدې اساس ایل بی ډبلیو ورنه کړ ډیره په زړه پورې لوبه روانه ده او تر ټولو خوندوره خبره دا ده چې بې شمېره نندارچیان هم لوبغالي ته راغلي دي ساق صاحب کمیټي باکس ته هم نور ملګری راغلی دی چې ښه نو لمر صاحب ګول ولی شال مار صاحب او یاد صاحب راشي ساق صاحب صحیح دوی ته بلنه ده چې راشي کمنټری باکس او پاتې کمنټری ته دوام ورکړي ګول ولی شال مر او ایوب یاد صاحب ویلکم ډېر زیاته مننه سهاک صاحب بیا هم اورېدونکو لیدونکو ته سلامونه دا د افغانستان د کرکټ په کورنۍ کرکټ په برخه کې یوه بله ستره مهمه سیالي ده چې په خوست کې دا مهال روانه ده د کمال خان بند د په ویاړ باندې چې دغه سیالي په خوست کې ترسره کیږي په زرګونو نندارچیان دا مهال دغه لوبه ننداره کوي لوبه هم ډېره زبردست روانه ده سټریټ مخامخ راځل بال ولوبېد هلته
فیلډر شتون لري بالې ترلاسه کړې وه منډه ترلاسه شوه المر صاحب تاسو ته هم ښه راغلاست ستړی مه شي ډېره زیاته مننه یاد صاحب خوندوره لوبه روانه ده د دواړو لوبډلو تر منځ نو که څه ډول یاد صاحب چې وګورو په لومړۍ کې زه هیله داسې وه چې یو ښه بیډنګ وشي او ګلبدین لایب لوبډله خو بیا هم رنس ښه روان دي وګورو چې کرمال خیل عبدالرحمن تر کومه وخته پورې په پیچ باندې پاتې کېدلی شي او خپل لوبې ته دوام ورکولی شي په خوست کې دغه لوبه د کمال خان بند په ویاړ ترسره کیږي چې دا لړۍ کرکټ بورډ شروع کړې ده نو خوست میدان وینه یاد صاحب بیخي ډېر زیات لکه څه ډول چې د کرکټ کور ورته وایي ډېر خلک راغلي دي بالکل خوستوالو په خام ثابته کړې وه دا ځل بیا هم ثابته کړه چې دوی د کرکټ سره څومره مینه او علاقه لري او په دغه شاندار لوبه کې دوی برخه واخیسته او موږ سره دغه لوبه له نږدې څخه څاري د افغانستان کرکټ بورډ له لورې دغه د لوبو ترسره کېدل دا هم یو ستر د ویاړ خبره ده چې دا په خپله د یووالي د افغانانو تر منځ د مینې د همغږۍ ښکارندوی کوي دا ځل بال په هوا کې د کیچ آوټ خطره او دا هم کیچ آوټ په دې سره شپږم ویکټ هم له لاسه ورکړه ګلبدین نایب لوبډلې او د دوی ټولې منډې د مالی اصلو درې دي او په یو سلو درې منډو کې دوی پنځه لوبغاړي له لاسه ورکړي دي بله یاد صاحب اکرم علي خیل پر نوې سیالۍ کې اووه دېرش زیاتې منډې وکړې ډېر ښه بیټنګ یې وکړ لوبډلې دپاره او څه ډول د سمیع الله شنوار یو ډېر ښه پارټنرشپ راوند کړی و خدای قیس ته یې خپل وکټ وبایلله او په دې سره اکرم علي خیل هم خپل ملګرو ته راستنېږي دا سیالۍ د کمال خان بند په ویاړ ترسره کیږي چې په افغانستان کې دا اونۍ د اوبو د مدیریت په نوم سره یاد صاحب نومول شوي افغانستان ولسمشر لخوا نو په نږدې وخت کې به په بدخشان کې شورابک بند پرانیستل کېږي په نورو ځایونو افغانستان پنځه حوزې د اوبو لري ډېرې ګټورې دي افغانستان غواړي خپل اوبه مدیریت کې لکه د ولسمشر خبره چې افغانستان اوبه نور مفت چاته نه ورکوي په مقابل کې به یو امتیاز ولري نو پر همدې ویاړ سره سره دې چې د دې سیالۍ نه به کرکټ بورډ ته کوم عاید نه وي خو د ملي برنامو د تشویق په خاطر سره دا سیالۍ رښتیا هم ډېرې په زړه پورې دي نو وګورو چې قیس له هم توانېږي که نه او د خوستوال دپاره لکه چې خوست ډېره مینه لري هغه اتلان چې دوی پر تلویزیون لیدل نن دا د په میدان کې ویني او د همدې مینې د ثبوت په خاطر بیخي زیات شمیر نندرچان هم راغلي دي بالکل المر صاحب د اوبو بدیل نشي پیدا کېدی د هر څه بدیل پیدا کېدی شي خو د اوبو بدیل نشته نو دغه ارزښت ته په کتو سره د افغانستان ولسمشر اشرف غني او ورسره کابینې په دې برخه کې ډېرې هڅې کړي دي چې دا مهال په نږدې راتلونکي کې څلور څلوېښت نور دې ته ورته بندونه او پروژې د اوبو په برخه کې تر کار لاندې دي چې ډېرې ژر به بشپړې شي یو ځل بیا هم لوبې ته ورګرځو حمزه اوتک د لوبې لپاره راښکته شو میدان ته او قیس احمد د بالینګ لپاره راغلی دی وګورو چې په دغه اور کې چې د لوبې څوارلسم اور دی څه ډول لوبه ترسره کولی شي قیس احمد له لورې آف سټم کې بالو ښکلی بالو او بال سیده وکټ کیپر لسونو ته ورسېده عبدالرحمن لوبه کوي د ګلبدین نایب لوبډلې لپاره بیا هم قیس بال ترسره کوي څوارلسم اور د لوبې روان دی قیس یو ځل بیا له امپایر ورتیریږي د عبدالرحمن پر وړاندې بال ترسره کوي د شاټ هڅه د عبدالرحمن لخوا دوی سره موجود فیلډر ته بال رسېږي پاسنۍ بیا هم د یوې منډې چانس دی اغه مشهور لوغړی چې په نن سیالي کې خو نزل دل شہزاد محمدی تړي را تمه وا ګلبدین نایب ته او همدا شان نور لوغړی ته نو وګورئ چې لام لو بروانه د کمال خان بند په ویاړ سره سیالي تر سره کیږي حمزه هوتک هم وخت نه وخت خيستا شاتونو سره لوبه او وګورئ کیس ابال تر سره کیږي د حمزه پر وړاندې د هم په دفي انداز دی وی آسان منډ چانس دی حمزه هوتک هم لمړی منډ تر لاسه کولوبړی ته بله المر صاحب د قیس احمد په اړه که ووایو د افغانستان یو تکړه او پیاوړی لوبغاړی دی چې د افغانستان د استازیتوب یې په نړیوالو سیالیو کې هم کړی دی په نړیوالو لیګونو کې هم لوبېدلی په تجارتي سیالیو کې چې د افغانستان نوم یې روښانه ساتلی دی دا ځل یې بیا هم ښکلی بال ترسره که په دې سره څوارلس اورونه بشپړ شوړل او د پنځلسم اور لپاره به وګورو چې د لوبډل مشر رحمان الله ګوربز له لورې څوک د بال لپاره انتخابیږي تر دې مهاله لوبه ډېره ښه روانه ده د څه ډول چې رحمان الله ګوربز لوبډلې ټاس ګټلی و او په خپله د فیلډنګ پریکړه کړې وه نو تر ډېره کامیابه دي تر اوسه پورې د دوی لوبه په کنټرول کې ده او به وګورو چې د ګلبدین نایب لوبډله چې له دې وروسته به بیا د خپل هدف څخه دفاع کوي چې کولی شي بله یوسف زازا انتخاب شو چټک بلر د حمزه هوتک پر وړاندې بال تر سره کوي
د لوبې پینځه لسم اور لمړی بال د یوسف زازی له خوا تر سره کیږي. خوست هم د کمال خان دام جوړ شو سیالۍ په لړ کې چې کندهار، کابل، کنړ او کندوز ورسره خوست هم کوربتوب کوي. دغه سیالۍ ملي اتلان په خپل غېږ کې لري. یوسف زازی سټارټ واخیسته د حمزه هوتک په وړاندې بال تر سره کوي. بال فدی په انداز سره بیا هم د چټکې منډې هڅه خو نه ترلاسه کیږي. دلته ضیا شریفی موجود وو او د کوم منډې چانس یې ور نه کړ. پنځه لس اورونه پای ته رسېدلې دي. نن سیالۍ کې څړول چې هڅه بیا دونه وکړه. رحم الله ګوربز تاسو ګټل د فیلډنګ فیصله کړې تر دا مهاله پورې ښه پریکړ کړي. رحم اکرم مالخیل او سمیع الله شرواري یو ښه پارټنرشپ کړی ولاغې ورسته دا د یوسف زازای بیا هم انتخاب شوی دی. پنځه لسم اور دویم بال تر سره کوي. ملل مر صاحب د نندرچانو په برخه کې خوست یو ځل بیا روښانه کړه چې دوی د کرکټ سره لیونۍ مینه لري او دغه مینه یې نن یو ځل بیا ثابته کړه. په زرګونو تماشاچان د کرکټ دغه په زړه پورې لوبه له نږدې څخه څاري او لا هم خلک را روان دي تر څو په میدان کې لوبه له نږدې ننداره کړي. نو میدان ټول ډک دی او د لوبغاړي د خپلو مینهوالو لخوا نه په چکچکو او ډولونو سره بدرګه کیږي. یوسف زازای خپل د لوبې پنځلسم اور روان کړی دی. بابا ګورو چې پنځلسم اور کې څه کیږي. حمزه او تاک سټرایک باندې دی او یوسف زازای ورته بال تر سره کوي. یوسف زازای ښکلی بال تر سره کوي. یار کرلین بالو او په دې سره کومه منډه ترلاسه نه شوه. ضیا شریفی په ځای سره موجود و بال یې ترلاسه کړ. منډې ته پرېنه ښودل شول. ښکلی لوبه ده. ښکلی موسم دی. د خوست موسم د کرکټ دپاره جوړ موسم دی او د مینهوالو غوښتنه دا ده تر څو د کرکټ ستر ایونټونه سترې لوبې په خوست کې پلان شي. راتلونکي کې شپږیزه هم په خوست کې غواړي تر څو دلته د شور او ولولو په فضا کې دغه لوبې ترسره شي او مینهوال د مینهوالو تنده ورخړوبه کړي. ډېر یوه ښه آب و هوا لري خوست او موږ غوښتنه همدا ده چې باید دا ډول سترې لوبې په خوست کې پلان شي. یو ځل بیا هم بال ترسره شو. د منډې چانس نشته. بله خپل یوسف زازی زبردست فیلډنګ ترسره کړ. رحمان نغلا ګوربز وسته او د کوم منډې چانس ورنه کړ. حمزه هوتک ونه توانې چې کوم منډې ترلاسه کړي. پنځلسم اور د لوبې روان دی. قدرمندو مینهوال تاسو لکه څړول چې معلومات لري افغان کرکټ بورډ د کمال خان بند یا د ابونۍ چې د اوبو د مدیریت په نوم نول شوی په ویاړ یې د افغانستان په هغه ولایتونو کې چې ګڼ شمېر د کرکټ مینهوال لري د ملي اتلان دپاره سیالۍ برابرې کړي. نن هم په خوست کې رحمان الله ګوربز او تر څنګ یې ګلبدین نایب لوبډلې. یوسف زازای بیا هم آماده دی. بال تر سره کوي د عامر حمزه هوتک پر وړاندې. بله یوسف زازای بال تر سره کوي او په دې سره د شاټ هڅه په اسانۍ سره د یوه منډه ترلاسه شوله. هلته حسیب لکھنوال موجود وو. د لوبې پنځلسم اور روان دی. یوسف زازای بال تر سره کوي. عبدالرحمن یو سل شپږ منډې دي. شپږ لوبغاړي له لاسه ورکړي دي د کمال خان ډیم ډیولپر لوبډلې. یو ځل بیا یوسف زازای بال تر سره کوي. ښکلی بال دی. دا ځل بال ګیپ پیدا کوي او په دې سره بال د څلور منډو لپاره ښکلی زبردست شاټ و چې په دغه موقع ترلاسه شو. په دې سره منډې هم یو سل لسو ته ورسېدې. د لوبې پنځلس اورونه هم بشپړ شول. بله یاد صاحب یوسف زازی ډیر ښه ور روان کړی خو وروستی بال باندې عبدالرحمن وتوانېدو چې په دې سره څلوریزه ترلاسه کړي. بیا هم یادونه کوو چې تاسو دغه سیالي چې د خوست د کرکټ د دولتي میدان څخه وینئ. دغه سیالي د کمال خان بند چې په ویاړ جوړ شوی دغه بند برانډستل شو چې 9 میگاواټه خپل سیمې ته برېښنا ورکولی شي. د تر څنګ د نیمروز فارا دغه سیمې خړوبېږي. به قیس احمد د لوبې شپړسم اور دپاره انتخاب شو. عامر حمزه او تر څنګ عبدالرحمن لوبه کوي. نن سیالۍ کې شهزاد محمدي په عثمان غنی په 0، اشمت شهیدی په 14، ګلبدین نایب کپتان هم په 0 وسوځده. قیس عامر حمزه ته د 14 اور لمړی بال تر سره کوي. د هغې لخوا په دفاعي انداز سره د کوم منډې چانس نه جوړېږي. یو سل لس منډې د 14 اور لمړی بال تر سره شو. مل المر صاحب بعد یاد کړو چې دغه لوبه د افغانستان کرکټ بورډ په رسمي یوټیوب چینل باندې هم خپرېږي او د دې تر څنګ په خوست کې د ژمن راډیو ټلویزیون له لارې هم
دغه لوب خبريږي او دا ډول د افغانستان کرکټ بورډ پر رسمي فیسبوک پاڼه باندې هم خبريږي. دا ځل خپل بال او په دې سره دوا چټکی مانډې د لوبغاړو د عبدالرحمن او حمزه وتک له لوري واخیستل شو. بیا ځل لپاره دریم مانډې چانس هم ترلاسه شو. غلطه ډګر ساتنه د لوبغاړو لخوا نه د لوبي شپاړسم اور روان دی. د قیس احمد له لوري حمزه هوتاک او عبدالرحمن دواړه د کمال خان ډیولپر لوبډلې لپاره منډې پر مخ وړي. دا مهال یو سل دیارلس منډې دي. هماغه شپږ لوبغاړي تر دې مهاله له لاسه ورکړي دي. قیس احمد یو ځل بیا د عبدالرحمن په وړاندې غټ شاټ سټریټ مخامخ بال په هوا کې دی. ګوروچ فیلډر رسېدی شي او که نه خو نه. دا ځل بال د دوه فیلډرانو په منځ کې گزاریږي او یوازې یوه منډه بله ترلاسه شو. یاد سب عبدالرحمن دا چې وروستي اورونه دی د شاټ هڅه کوي نه قیس پر وړاندې دې سره یو سل څوارلس ته منډې ورسې. یو سل څوارلس منډې شپړسم اور د لوبې روان دی. تاسو د افغانستان په کرکټ رسمي فیسبوک پاڼې یوټیوب چینل او په خوست کې لژمن تلویزیون نه سیالي په ژوندۍ بڼه وینئ. قیس یو ځل بیا چمتو دی د عامر حمزه پر وړاندې د لوبې شپړسم اور روان دی. په دفاعي انداز سره حمزه هوتک منډه ترلاسه نه کړله. یو سل څوارلس منډې د لوبې شپړسم اور روان دی. د کمال خان بند دغه مهمه ټرافي چې دا سیالۍ په بېلابېلو ولایتونو کې ترسره کېږي نن یې خوست کوربهتوب کوي. یو ځل بیا قیس په نن که تاسو یاد صاحب د لوبې دلدل لپاره تقریبا لوبه دوه بجې پیل شوه. تر نهه بجو اتو بجو نه دلته مینوال راغلل دوی په خاطر چې پخوانی دوی تجربه لرله چې کله سټوډیم ډکېږي ځای نه وي نو هغه مینوالو مینه ثابته کړله او ډېر زیات راغلي تر څو دوی په خاطر سره چې ځای نه وي. اوس هم موږ چې میدان کې وینو هغه ځایونه چې دوی ته ځانګړي شوي دي بالکل ډک شوي دي. هغه لاندې ځایونه د کومې چې عمومي د تګ راتګ دپاره په هغه ځای کې هم خلک شتون لري. بالکل مر صاحب یو ځل بیا هم خو سوال ثابته کړې ده. یو ځل بیا ښکلی شاټ دی او بال د څلور منډو لپاره بونډۍ ته رسېږي. په دې سره د کمال خان ډیولپرز لوبډلې منډې هم مخکې لاړې او په دې سره وګورو چې شپاړس اورونه هم پای ته ورسېدل. قیس احمد چې شپاړسم اور یې ترسره کړ له دې وروسته زموږ دوه نور ملګري چې هارون اشنا او عیسی خان تسل صاحب راځي او تاسو لپاره به کومنټري پر مخ وړي. خراغلی سلامونه دوستانو. هیله ده چې روغ او جوړ بوئ. د ایوب یاد او د لمر سره په مننه چې تاسو هم په خپلو خوږو غږونو کې دغه دواړو لوبلو ترمنځ کومه لوبه چې روانه ده د خوست کرکټ په لوبغالي کې دغه کمنټري هم تاسو ته وړاندې کړله. دغه د لوبه روانه ده دوستانو د اولسم اور لپاره نه بلکې د شپړسم اولسم اور لپاره. بیا هم ځوان توپچوونکی آفتاب علم راغلی دی د توپچونې لپاره. سید شیرزاد دوستانو بیا هم بال تر سره کوي. بالکل دا هم بولډ آؤټ او څومره ښایسته په زړه پورې یارکر لاین تر سره کړ. دغه بال یارکر لاین دغه بال تر سره شلو دوستانو په ډېرې بخنې سره. یوسف ځاځی و چې بهترین بلاکر بال تر سره کړ. یوسف ځاځی درې اشاریه دوه اورونو کې اوویشت منډې ورکړې دي. د ځان لپاره یې لومړی وکټ او د لوبې اووم لوبغاړی له مخې پورته کړ. عبدالرحمن و چې خپله وکټ یې له لاسه ورکړله. یوسف ځاځی د نوموړي وکټ له مخې پورته کړله. تسل صاحب تاسو ګورئ چې ډېر زیات نندره چاند راغلی دی لوبغالي ته. لا هم د نندرې لپاره دغه لوبغالي ته تماشاچیان راځي تر څو دغه لوبه له نږدې څخه وګوري او خپل اتلان تشویق کړي. شنا صاحب سید شیرزاد میدان ته د بیټ لپاره داخل شو. ګورو چې د تر کومه حد وړاندې لوبه کولی شي د خپل لوبډلې لپاره تر کومه حد وړاندې ځي و به ګورو. تازه نوی میدان ته داخل شو. یوسف ځاځی خپل بالینګ جاري ساتي. په
دری اشاری یو اوور کې وویشت منډې ورکړي دي. اته اشاریه درې پنځوس اکانومي سره وکټ نه ترلاسه کړي تر دا مهاله، او لا هم د وکټې په ارماندۍ ګورو چې دا نن ورځ په دغه لوبه کې په وکټ اخیستو باندې بریالی کېږي او که نه. دوهم بال تر سره کې څلورم اوور دی، د ده بهترینه پاس ترینه بالر دی، وړاندې ګورو چې دا یې سړول بال تر سره کوي. دوهم بال ترسره کیږي، البته ترسره کوي د څلورم اوور د خپل څلورم اوور، او زه بیا هم چمتو دی امپایر ورڅیر دی. ښه بال، او دلته کیچ مس کیږي، کیچونه میچونه ګټي او کیچونه میچونه بایلي، او په دې سره بال له باونډری څخه بهار د څلورو منډو لپاره ورګزار شو. نازل رحمن الله ګورباز بې وسه و چې دغه بال کنټرول کړي او بال له باونډری څخه بهار د څلورو منډو لپاره ورګزار شو. کمال خان ډیم منډې لا هم مخ پر وړاندې روان دي، و لوبغاړي پر روان لوبه کې دوی له لاسه ورکړي دي. آشنا صاحب که وکتل شي زیات شمېر ننداره چیان د نوې لوبې لیدو ته راغلي، او دغه لوبه له نږدې څخه ننداره کوي. یو ځل بیا بال سکوار لږ تر لوبه ولی فیلډر شتون لري، بالې ترلاسه کړ او یوازې د یوې منډې چانس ورکړ بیټسمین ته. بیا هم ګورو چې زازه سړول بالینګ تر سره کوي، تر دا مهاله بهترینه بال تر سره کړی، تیزترینه بالر دی، خو لا هم د وکټې په ارمان دی. تر دا مهاله په وکټ اخیستو باندې بریالی شوی نه دی. وړاندې ګورو چې دا یې سړول لوبه تر سره کوي، د خپل لوبډلې لپاره سړول بال تر سره کوي. دغه لوبه له ژمن ټلویزیون څخه هم په ژوندۍ بڼه باندې خپرېږي، تاسو قدرمنې همداسې به لیدلی شئ. او زیات شمېر ننداره چیان د لوبې لیدو ته راغلي، او دغه ګراوند نور په ډکېدو دی. له حده هم ډېر زیات ننداره چیان راغلي. یو ځل بیا له امپایر ورتېر دی یوسف ځازی، دغه بال دفاع کړ، بیډ وکټ کې فیلډر شتون نه لري، خو حسیب الله راغی بالې ترلاسه کړ، او د یوې منډې چانس شته. تاسل صاحب ډېر زیاته مننه. تاسو هم ګورئ چې لوبغالی ته لا هم نندرچیان روان دي، دغه لوبه له نږدې نه څاري. سید شیرزاد بیا هم توپوهنې ته ولاړ دی، څلور منډې لري. امیر حمزه هوتک لس منډې لري د توپچونې لپاره. بیا هم یوسف زازی د پاتې بلونه به ترسره کیږي. یوسف زازی ټوټل منډې یو سل څلېرش منډې دي د اول لوبغاړ په ورکولو سره، د اولسم اوور وروستی بار به درسره کیږي. بیا هم نوموړي غوښتل چې د یوسف زازی خلاف غټ شاټ ترلاسه کړي، او دغه بال هماغه شانتي ونه لوبي. د لوبال د بیټ په نیمایي برخه باندې دغه بال لوبیږي، یوازې د یوې منډې لپاره. ټوټل منډې یو سل پنځه ویشت منډې، اولس اوورونه بشپړ پای ته ورسېدل. د اوو لوبغاړو پاور کول سره د کمال خان ډیم ډیولپرز او د غنی بابا واټر ډیپینډرز دغه د لوبه جریان لري، چې تر اوسه پورې منډې یو سل پنځه ویشت د اوو لوبغاړو پاور کول سره اولس اوورونه بشپړ پای ته رسېدلي دي. دوستانو، د دغه لوبې ژوندی جریان د لیدو لپاره په خوست کې د ژمن تلویزیون څخه، او همدغه شانتې د کرکټ بورډ یوټیوب چینل څخه په ژوندۍ بڼه تاسو لیدلی شئ. دغه بیا هم د توپچونې لپاره ښکاري چې شرف الدین اشرف راغللو، د لسم اوور لومړی بال تر سره کوي. بیا هم دغه بال لوبیږي ډیپ میډ وکټ ته، په ډیپ میډ وکټ کې فیلډر شته او یوې منډې لپاره دغه بال ورویدلو. دغه یوې منډې په ترسره کېدو سره د منډو لړۍ یو سل شپږشتو کې روانه ده. د اتلسم اوور لپاره شرف الدین اشرف راغلی دی. شرف الدین اشرف به د خپل څلورم اوور دوهم بال ترسره کوي. دیارلس منډې ورکړې دي، یو وارې میډن کړې، دوه وکټې پکې ورکړې، څلور اشاریه یولس اقتصاد سره نوموړی بالینګ ترسره کوي. هم شرف الدین اشرف بالکل بال ایکسټرا کور ته ولوبېدلو. ایکسټرا کور کې نجیب الله زدرانو چې دغه بال یې ترلاسه کړ.
یو سل شپګشت منډی دا تل سم ور دریم بال در سره کیږي بیا هم شرف الدین اشرف شاٹ کوشش بال د بونډی پل روان دی فیلډر شتون لري دغه بال ڈیپ میڈ وکٹ کے دا ڈگر ستون کی لطرف بال رہی سری کی دے منڈی لپارا ٹوٹل منڈی او سل اوویش دے اولو بغاڑ پور کول سر اتلا سمور جریان لری نو واشن سے منن شرف الدین اشرف ہری وس وی بھاچا دا او بال لبون رہ چھ بہار دے چلو رو منڈل پارا ور گزار کڑ او ہے شو فیلڈر تے دازل دے بال نیولو چانس نو بال لبون رہ چھ بہار دے چلو رو منڈل پارا ور گزار کڑ خشاٹو بال پسما تو گبانی کنٹرول کر او لبونڈا اس خبہ ہارے دے چلو رومنڈو لپارا ور گزار کر آشنا سیب کا وقت لشی بیا ہم دیر زیاد شمین اندارا چاندر نئی لو بیلی دو تھرا گلی او دغا لوبا لنیش دیس خان اندارا کی یو زل بیا شراب دینا شراب چمتو دے ایل بی ڈبلی اپیل خو امپار خاموش پاتی شو بال دنن ورغے فرنٹ فورٹ راغے غختل دغا بال لگو لبائی خو بے وسو لا هم لو بپا دوام ده بلان دی گورو شراب دین اشرف دری اشرا چلور نو کی اور میڈن پایتر سولا تلس منی ور کلی دوی بکڑے تلاس کڑی دی اب زر بیم شاٹ لو بولے سپر لکی پیل دار شتون لری بالے کنٹرول کڑا بی واسے دے ایوے منڈے چانس ور کڑ اور پایتو برا سیده او وړاندې ګورو چې سره ور لوبه تر سره کوي په یو سل او یو دېرش کې دا مهال منډې روان دي اوه لوبغاړي یې له لاسه ورکړي دي اتلس اور وروسته یو سل او دوه دېرشو کې منډې روانې دي ګورو چې له پاتې دولسو بالونو څخه څونه منډې ویستلی شي په روانه لوبه کې حسیب اللہ بال تراغ پاس بالر دے حسیب اللہ لکھن وال گولو شی سڑول بال تر سرکی چپلاس بالر دے پا چپلاس بانے بال گزار رہی لوبا پا دوام دہ وبکتل شیشه حسب اللہ لومنے بال سر ڈبل تر سرکی نو لسم اور دلوی پال شوی لومنی اننگز نو لسم اور جیدان لری لام پار ور تر شاٹ او آسان کیشتر لاس کر او دل تا خپل و کارت ل لاس ور کلا روان لو بکی اتم مورچا هم تسلیم شو اتم لو بغاڑے هم لاس ور کر او حسب اللہ د نلسم اور پلومنی بار بانے کامیاب شو تر سو ویکر تر لاس کری بالکل یقینا حسیب لگنوال ډیر ښه بال در سره کړلو که څه هم د غټ شاټ کوشش وکړ او خپل وکړې په لانګ ان بونډری کې پکې چاوټ شاید کمال ته وسپارله او د دې وروسته سورلسم نمبر شټ اغه سن کې وفادار مومند رزیدا تو په هني لپاره د وفادار مومند او د میر حمزه ترمنز با نوی ملګرتیا فعلیږي که څه هم یو لس بالا پاتې دي یا دوسانو یو لس بالا لوب پاتې ده وبو ګورو چې په یو لس د پونو باندې بیټینګ سایډ لوبډلا سومرا ٹارگیٹ ابھی ہم سمر منڈی تر لاسا کول شپ یو لستو گنو باندی حسیب لکن وال ودا زل دا امیر حمزہ خلاف دا نونسم ور دوہم بال تر سر کوي حسیب لکن وال یو ہاغا بلر دے چے دولس غورا 354 کو کی دا نوم ہم شتون لری بیا ہم دا شاٹ کوشش دا بال ڈیپ میڈ وکٹ تلوبی گی او ڈیپ میڈ وکٹ کی فضل نے ازے او چ دا بال تر لاسا کڑ دی منی موقع بیا ہم منڈی ٹوٹل یو سل سلور دیش منڈی دی یو سل سلور دیش منڈی دی دوسانو لبغالی تا نندرچان لاہم پر اطلو باندی دی دوی هم رزی ترسو دغا اللو با لنیز دی سخو گری اسیب لکنوال بیا هم
بیا هم د شاټ کوشش فیلډر شتون لري دا هم کیچ آؤٹ حسیب لکڼوالو چې په نولسم اوور کې دوه لوبغاړي له مخې پورته کړل نهم لوبغاړی دغلته خپل وکټ له لاسه ورکوي نه لوبغاړي لاسه ورکړي دي ټوټل منډې یو سل څلور دېرش منډې دي زیر خان پکتین راغللو د توپخانې لپاره وروستی وکټ ده وبګورئ چې دا نولسم اوور څخه وړاندې دغه لوبه غځېدلی شي او که په نولسم اوور کې هر څه پای ته رسېږي دا لومړی اننګز وروستۍ شېبې دي او دا نولسم اوور درېیم بال ترسره کېږي څلورم بال البته بیا هم د شاټ کوشش بال په هوا کې دی دغه د بال ټاپ ایج واخیستلو د ډی باک اوربونډری په لور دغه بال روانو هماغه ځای کې زیور رحمان شریفي و چې دغه بال یې ترلاسه کړ د مس بیلډینګ له کبله دغلته یو بله منډه هم اضافه کیږي ټوټل منډې یو سل پنځه دېرش منډې دي دا نولسم اوور پنځم بال به ترسره کیږي حسیب لکنوال تسلسل یقینا په نولسم اوور کې ډېر ښه بالنګ ترسره کړل مخالف لوبډلې دې ته پرې نه خودل چې د په خلاف باندې غټ غټ شټونه ترلاسه کړي که څه هم یو ځل نه بلکې دوه ځله د غټ شاټ کوشش وکړل د خلاف کوم بیټسمینانو د غټ شاټ کوشش وکړل دوی خپل وکټ ژر ژر لاسه ورکړلې نو خپل بالنګ جاري ساتي روسي هیله روسي به کټ میدان کې ولاړه ده شاٹ تر او دې سره هر څه پای ته ورسېدل لومړی اننګز پای ته ورسېده او دغه بال باندې هم حسیب لکنور وطفنی د شیبه کټ تر لاس کړي په وروسي نه بلکې په نرل سمور کې نوموړي درې لوبغاړي له مخې پورته کړل بهترینه باندې تر سره کړ او درې لوبغاړي په روانه لوبه کې په وروسي اوور کې له مخې پورته کړل لومړی اننګز د لوبې پای ته ورسېده که څه هم د دوی سټارټ شهزاد نه تمه وه چې برید به پیل کړي خو بې وسه و یو سل او شپږ دېرش منډې هدف ورکړل شو په روانه لوبه کې لومړی اننګز پای ته ورسېده او رحمن الله ګربایس به وګورو چې له داسې اوپننګ ته څوک راښکته کېږي او څوک په اوپننګ کې د سر ملګرچا کې د بیټنګ په برخه کې یو سل او شپږ دېرش منډې هدف ورکړ د لسو لوبغاړو په سوځېدو سره بالکل پوره په نولس اوورونو کې یو کم نولس اوورونو کې د ټولو لوبغاړو په سوځېدو سره کمال خان ډیم ډیولپرز لوبډلې پوره په یو بال کم نولس اوورونو کې یو سل پنځه دېرش منډې ترلاسه کړلې یو سل شپږ دېرش ټارګیټ وټاکل شولو تاسل صاحب که څه هم لوبغالی ته نور هم نه چان راځي نو که چېرته لوبغالی کې نور هم لکه څنګه چې دوه سټینونه شتون لري همدغه شان دي نور هم سټینونه جوړ شي تر څو چې نندره چان وکولی شلی په اسنۍ سره په هوسا ډول مغلته کینی او د لوبې څخه خوند واخلي دوسانو یو سل پنځه دېرش منډې کمال خان ډیم ډیولپرز ترلاسه کړل یو سل شپږ دېرش ټارګیټ وټاکل شولو د نولسم اوور په خیری بال باندې ټول لوبغاړي دوی البته وروسی وکټ دوی له لاسه ورکړله که څه هم په نولسم اوور کې حسیب لکڼوال په دې باندې بریالی شول تر څو چې درې مهم بیټسمینان دوی له مخې پورته کړي نور په لومړي اننګز کې د دوی د بیټنګ لړۍ ته پای ټکی کېږدي نو شراب الدین اشرف سرور نو کې اور من پایت ورسته نو لاس منډي ورته دوه وکړ تر لاس کړی همدا شان حسیب الله دوا شریف پنځه ورن کې شپږ ویش منډي ورته څلور وکړ تر لاس کړی همدا شان ننګیال چې وو هغه په درې ورن کې دوه ویش منډي ورته دوه وکړ تر لاس کړی همدا شان یوسف زازي سرور نو کې درې درې منډي ورته وکړ تر لاس کړی همدا شان زیاد شریف یې اور کې لاس منډي ورته درې وکړ تر لاس کړی یو یې سرور یې خوړلی و همدا شان قیس احمد سرور نو کې څلور ویش منډي ورته وکړ تر لاس کړی ګورو چې وړاندې سړبن لوبه تر سره کې د رحمان الله قربان سره ډله
تسل صاحب کچرتا دغه د بیٹنګ بلیس هم تاسو راوړوي او وګورئ چې پرنې لوبه کې بیٹنګ برخه کې کوم بیټسمینانو ډیرخه لوبه تر سره کړی دا قسم تاسو د بولینګ کوم سکواډ کې چې دوی ډیرخه بولینګ تر سره کړو پرنې لوبه کې تر ټولو ښه بولینګ چې هغه هم البته د لاس پرواسي بلکنوالو چې پرنې لوبه کې سلور وکټ البته سلور وکټ تر لاس کړو دغه تر څنګ زیا شریفي و چې زیا شریفي په نن لوبه کې کوم وکټ نه درو د خبالینګ تر سره کړو زیا شریفي په نن لوبه کې صرف یو اور تر سره کړو سلام امیر الله سمندي امدا شاندي کایس احمد سلور اورنا سلیریش منډي او په نن لوبه کې نوموړې صرف یو وکټ باندې برلې شو تر څو چې وکټ تر لاسه کړی تر ټولو وره بولینګ چې هغه محسوب لکنوالو چې په نن لوبه کې سلور مخکخ بریدګر لوبغاړي د بسم الله الرحمن الرحیم لاسه په لوبغاړي اکرام د نننۍ لوبې په اړه باندې سره ته وایي په دومره ګڼ شمېر باندې نندارچیان راغلي دي لما سره دلته دوه لوبغاړي موجود دي اکرام علي خیل او حسيب الله حسيب الله څلور وکټي تر لاسه کړې دي او اکرام علي خیل د نن په لوبه کې په خپل پانی کې و دېرس منډي جوړې کړې دي اکرام دغه د کمال خان بند په ویاړ باندې دغه لوبه تر سره کیږي په دومره ګڼ شمېر نندارچیانو کې او دومره ښکلې توپوهنه څه احساس کوي بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو مینهوال نه ډېره مننه کوم چې راغلي دي او زه ډېر خوشاله یم چې د کمال خان بند دلته هم سیالۍ پیل شو ځکه چې د خوست کې ډېر مینهوال د کرکټ او انداز څومره مینهوال حسیب څلور وکټې مو ترلاسه کړې او په دغه ویشتنځای باندې قسم بیټنګ ټریک ده او تاسو دومره ښه توپ اچونه ترسره کړه او په دومره ګڼ شمېر نندارچیانو کې مو احساس بسم الله الرحمن الرحیم اول خو د مینهوال نه مننه کوم چې د کمال خان باندې پوره رغولې دي او د ملي ټیم د لوبغاړو تشویقولو د پوره رغولې بل دا خبره چې موسره کپتان هغه وي کپتان په هغه لوړم کوچ په لیول لوړم اکرام دغه د یو سل څلور دېرس منډو څخه به تاسو لوبډله دومره توان لري چې دفاع ورڅخه وکړي وکټ تاسو په کتلو سره چې ګورو نو ټارګټ لږ کم ده تقریبا سوشل رنس کم دي ځکه په سټارټ کې وکټ هم داسې د بیټنګ نه ده د بولینګ ده نو انشاءالله موږ به خپل کوشش ټرای کوو چې له خیره سره ښه لوبه ترسره کړو حسیب کچم نن لوبه ستاسو لوبډله به دغه یو سل څلور دېرس یو سل دېرس منډې هدف چیز کې که څنګه خپل بیټنګ لاین ته په کتو ولا بس زډر باور لرم چې دا ټارګټ په ډیر زر چیز کو پنځله سم او تلسم او ور کې ځکه چې ګربز دا او نجیب دا او شاید دا ټول سره دی ان شاء الله دا په ډیر زر چیز کو الله تاسو دواړو ډیر مننه خوشاله اوسئ الله دې زای څخه موږ هم مخته په معنی غواړو دواړو لوبغاړو سره Hey!
مات نے کی چوس سارا کام سٹارٹ ہو کھلو دے لائیو دی کہ نہیں دی گڑبڑ پونے دے سی مور شو او رپورٹ نے کور کما گاس نام ہوتا مو سبوتا بیان کر مکھ سارا کام سٹارٹ ہو کھلو معلومات کی گئی لاگی ٹیسٹا کنا سٹا سبوتا کو بیا زے اندا دریش پیشو سلام مازدیګر په خیر دویم اننګس پیل شولو د غنی بابا واټر ډیفندرز او کمال خان ډیم ډیولپرز لوبډلو ترمن دی وا پوزرپوري شلوري زلوبه د کمال خان باندې په ویاړ باندې تر سره کیږي د خوست کرکټ ملي سټډیم ګنش میر نندرشان بلا بلو زینو کې ناز دی د دوی لپاره غدي ناس زیم زمينه نشته چلته کینی کمال خان باندې ډیولپرز لوبډل د لپاره اکرام علي خیل و دیش زیاتې منډي جوړ کړو د غراز غنی بابا واټر ډیفندرز لوبډل د لپاره آصف لکنوال تر ټولو څلور زیاتې وکټې ترلاسه کړې سید شیرزاد د باندې لپاره راغلی کورتا کوشش وکړا شرف الدین اشرف کپتان ګربز او شرف الدین اشرف د غنی بابا واټر ډیفندرز لوبډلې د فارا پیل ورکي کومنټری بوکس کې را سره سید وزیر آن صاحب هم را سره دغه تبم په لوب تبصره کوي ډیر مننه غوار صاحب ټول لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه د کمال خان باندې په ویاړ باندې د کرکټ سیالۍ چې د افغانستان کرکټ بورډ په نوښت باندې پیل شوې دي لړۍ تر خوست رسیدلې ده چې نننۍ سیالۍ ته ګڼ شمېر خوست مشت راغلي دي او موږ ګورو چې په لوبغالي کې د دوی د ځایناست یا تشم نور نشته لوبغالي د باندې ډېرې مینوال دي چې دوی د دې انتظار باسي تر څو خپل اتلان په لوبغالي کې د نن له نږدې ننداره او تشویق کړم نو د کمال خان باند په ویاړ باندې د افغان کرکټ بورډ له خوا دا سیالۍ دي چې یو سل څلور اتیا زره هکټاره کرنیزه ځمکه به خړوبه کړي او د نه میګاواټه برېښنا د تولید ظرفیت به ولري دا د کمال خان باند معلومات دي نو د دې تر څنګ د اوبو د ویش په حق لا دولس په بخښنه د خ 2018 یا میلیون متر مکعب او به دا مهار کوي چې 55 میلیون متر مکعب او به د ذخیره هغه غشته دي سانتیاوی نو په ټوله کې د هواد لپاره غټي ډيري دي چون په همدې مناسبت باندې د سیالۍ هم پیل شوې دي وار به شو د سیالۍ ژوندۍ بهر ته چې د لوبي دوه مننګس پیل شوې دي بلی او د غنی بابا واټرز ډیفندرز لوبډلې د فاره احسان جنات او اکبر علی د دې ترڅنګ نعمت زدران په لوبډله کې شتون لري د غراز د
کمال خان دیم دیوال فرز لوبډل د پاره رحمن الله فرمان الله صفی او خلیل ګورباز نثار وحدت یمین احمد زئی دغه په لوبډله کشتون لري یو سل و درش منډو هدف ورکړ شوی او شپږ اور پاور پلی دا نو لبیلابیل ورخونو نه د خوخی لوبغاړو توازن راځي ګورو چی رحمن الله ګورباز چی د پاور پلی یا د شټونو یو خاص مهارت لري او په لومړي ځل په دغه سیالیو کې شرف الدین اشرف ته په اوپننګ کې چانس ورکړل شوی پیل کابل کونړه کندوز او کندهار وروسته پنځم د خوست په لوبغالي باندې د کمال خان بند په ویاړ باندې د دې سیالۍ خوست کوربتوب کوي بلی ور بیا هم رحمان الله ګورباز په سټرایک ولاړ دی غټ شاټ راغی بال په هوا کې اوچاتی وګورو چې لوبغاړی کیچ او بلې په دې سره اوټ په دې سره د لوبډلې لوبډلمشر رحمان الله ګورباز چې خپل وکټ یې له لاسه ورکړی او په زړه پورې کیچ ترلاسه شو او د ننداره کوونکو هغه ځواک شور ولولی تاسو راسره ننداره کوي په خوست کې له ژمن تلویزیون څخه دغه سیالۍ تاسو ته په ژوندۍ بڼه خپرېږي همداشان د افغانستان کرکټ بورډ پر رسمي فیسبوک پاڼه او یوټیوب چینل باندې هم روانه سیالۍ تاسو ته خپرېږي وبه ګورو چې د رحمان الله ګورباز پر ځای باندې بل څوک د توپوهنې لپاره میدان ته ښکته کیږي تر څو د شرف الدین اشرف سره پارټنرشپ یا ملګرتیا وکړي خو لا هم ډېر زیات قوي او لوبغاړي شته دي او بل اړخ ته هغه هدف یا ټارګیټ ته که ګورو دغه هم رالوړ بنی ځکه دلته غټ غټ هیټران شته دي چې نجیب الله ځدران یادولی شو چې د افغانستان لپاره یې نه هېرېدونکي او بهترینې سیالۍ ترسره کړي دي نو به ګورو چې په نن سیالۍ کې د خپلې لوبډلې لپاره اتلولي ترلاسه کولی شي او که نه بله ښه بالو رحمان الله ګورباز کوشش وکړ چې بال ښه ولوبوي خو لیډ انګیج شو او په دې توګه یو اسانه کیچ که ورته وایو او دغه راز د ګلبدین نایب چې د دغه لوبډلې کپتان دی کمال خان بان ډیم ډیولپرز لوبډلې پوره خوشحالي وکړه او د ګراوند هر اړخ نه د په دغه وکټ باندې د ګورباز په سوځېدو باندې نه را راغله او په دې برخه کې له کرکټ بورډ نه مننه کوو چې له څلورو ولایتونو وروسته یې خوست د دغې په زړه پورې لوبې لپاره کوربه وبله او که څه هم د خوست په کرکټ لوبغالي باندې هغه چارې چې روانې وې دغې سره سره کرکټ بورډ د خوست مینوال لپاره زمینه سازي وکړه او دا دی چې په یوه مناسب وخت کې دغه لوبه د خوست په کرکټ لوبغالي باندې پیل شوې ده لومړی اننګز وروسته چې یو سل شپږ دېرش منډو هدف ورکړل شوی دوهم اننګز به وګورو چې غنی بابا واټر ډیفینډرز لوبډله دغه هدف ترلاسه کولی شي که نه حمزه اوتک راغی د لوبې دریم اوور لپاره چې تاسو ګورئ چې د خوست په کرکټ ملي لوبغاله باندې ځای ځای باندې د افغانستان درې رنګي بیرغونه لګېدلي دي او د دې تر څنګ که دا هم ویو چې د خوست رسنیو هڅه وکړله او د دوی هغه هڅې د سیلو وړ دي چې د دغې لوبې لپاره دوی پوره تقریبا یوه نیمه اونۍ اما پوهاوی کړی دی او دا ده چې نن تاسو ګورئ چې د خوست کرکټ لوبغالي د څومره زیات مینوال راغلي دي بلې ګوهر صاحب لوبه ډیره خوندوره او جذابه روانه ده ډیر زیات لیدونکي او یا نندرچان هم میدان ته راغلي دي تر څنګ بیرون ډیر زیات نندرچان د دې انتظار باسي تر څو ملي اتلان له نږدې ننداره کړي خو د دې ګنجایش نشته تر څو د خوستیو ننداره کوونکو ځواب وړاندې شي ځکه په لوبغالي کې د ننداره کوونکو ګنجایش بالکل ختم شوی دی یو بیا هم حمزه هوتک بال ترسره شو یوازې په سلی مډاف کې دغه بال لوبیږي فیلډر شته دی بال فیلډ کړه او د منډې چانس نشته یو سل او شپږ دېرش منډې هدف ټاکل شوی دی د مقابل لوبډلې لاړخه یو بیا هم شرف الدین اشرف په سټرایک ولاړ دی پر وړاندې حمزه هوتک
خوله بالو با لاندې پات شو او سیده وکړ ساتون کې ته ورسیده اکرام علی خیل دی چې دغه بالې ترلاسه کړې ور بیا هم حمزه هوتک پر وړاندې شرف الدین اشرف په اوپننګ باندې چانس ورکړل شوی دی د لوبډل مشر نجیب الله ځادران لاړخه د امبیک فټ باندې سوردار افیل هم دی د حمزه هوتک لخوا خلاپسار غواک پرې ونه ګرو ګورو چې د کراوډ یا نندره کوونکو لخوا لوبغاړي ډېر ښه نازول کېږي ډېر ښه په چکچکو بدرګه کېږي بیا هم ښکلی فیلډنګ دی د منډې چانس نشته وبه ګورو چې حمزه هوتک دغه توپ د شرف الدین اشرف پر وړاندې څه ډول ترسره کوي تر اوسه یې په دوو بالونو باندې منډه نه ورکړې ور بیا هم شارت راغلی ګونډی لګولي د ډیپ سکوار لیک پاړخ باندې بال له بونډریه د باندې د څلورو منډو لپاره ولیږل شو له ځنډ وروسته دغه څلور منډې ترلاسه کړې شرف الدین اشرف د حمزه هوتک پر وړاندې بلې واخه جوړه ده د شرف الدین اشرف سره شاید کمال په ون ډاون کې میدان ته راښکته شو له دې وړاندې واخه څلوریزه وه ښایي د رحمن الله ګربز تر مشرۍ لاندې غنی بابا واټر ډیفینډرز لوبډله دغه هدف تیر پسنۍ سره ترلاسه کړي خو وړاندې چې موږ معلومات ترلاسه کړل عموما د افغانستان په ولایتونو کې زیاتره وکټې د بیټنګ لپاره ډېرې سزګاري خو دا چې لومړی اننګز بدبختي د ګلبدین لوبډلې یا هم که ورته ویو کمال خان ډیم ډیولپرز لوبډلې هغه سي پیل ښه نه و ځکه دغې لوبډلې دپاره یوازینی لوبغاړی وکټ ساتونکی اکرام علی خیل و دیرش زیاتې منډې جوړې کړې له دې وړاندې به تاسې د خوست خوږ ژبې مبصرینو غږونه اورېدلي وي چې دوی په خوږو الفاظو باندې دغه کومنټري ته یو ښه پیل ورکړ سید شیرزاده یو ور بیا لیفټ کړه وایډ بال و د امپایر سیګنل سره ځکه په آف سټم باندې دغه بالو همدې کبله شاید کمال هم دغه بال ونه چړه شیزاده چې یوازې شپږ منډې جوړې کړې په روان سیالیو کې چې موږ وایو پنځه ولایتونو باندې تر ډېره بریده ګلبدین نه یې به ښه ځلېدلی خو دا چې نن د نوموړي بدبختي هم دا وه چې ښه ونه چلېده او ګورو چې ګربز هم ښه ونه چلېده شاید کمال او شرف الدین اشرف سیده شاټ حمزه هوتک د باندې ولو کوشش کوي چانس نشته شهزاد دغه بال ترلاسه کړ دویم ځل لپاره د افغانستان په کرکټ پاڼه باندې یوټیوب چینل باندې تاسې د دغې لوبې ژوندۍ جریان ګورئ سید شیرزاد یو ځل بیا کوشش کولو چې دغه بال پول کړي خو ناکامه شو ډیره مننه ګرانو لیدونکو او اوریدونکو د کمال خان بند په ویاړ باندې د افغانستان کرکټ بورډ لخوا دا ځل په خوست کې هم د کرکټ سیالي ترتیب شوې ده له دې وړاندې لومړی اننګز پای ته رسېدلی دی چې د نجیب الله ځدران لوبډلې لخوا هدف ټاکل شوی البته د لوبډلې دلته بال له بونډرې د باندې لاړ شوی دی سید شیرزاد باندې دغه منډه ترلاسه شوې دي
لال وړاندې ورته دی. یو سل شپږ دیرشو منډو هدف ټاکل شوی دی. د سیالۍ دوه ورونه پای ته رسېدلي، دریم اور روان دی. په خوست کې له ژمن راډیو تلویزیون څخه روانه سیالۍ تاسو ته په ژوندۍ بڼه باندې خپرېږي. ډیره زیاته مننه کور دی ودان وی چې د دې سیالۍ د ژوندۍ خپروي لپاره ټټر وډبولو او د دې سیالۍ ژوندۍ البته مینوالو لپاره ژوندۍ خپروي. او بیا هم سید شیرزاد غټ شار ته راغلی د لان ګان په مسیر باندې او بار لیا بنډری د باندې د څلورو منډو لپاره ولاړ. ښه شاټو، بهترینه شاټو د شاید کمال لخوا د سید شیرزاد پر وړاندې پرله پسې بال له پولې د باندې اړوي. او په دې سره وګورو چې منډې هم په سارټ سکرین باندې اتلس لیکل شوي. یو بیا هم سید شیرزاد پر وړاندې شاید کمال ولاړ دی. لا هم د نوموړي اور پای ته نه دی رسېدلی. بهترینه هیټینګ پیل شو د نوموړي پر وړاندې. ښکاري چې د خوستیو نندره کوونکو لخوا د نوموړي هر شاټ په ډېرو ځواک او شور سره نندره کېږي. اور بیا هم بال د بنډری پاړخ باندې فیلډر شته دی. یوازې د یوې منډې چانس سمې اولا شینواری و چې دغه بال یې فیلډ کړ. په دې سره وګورو چې منډې تر اوولسو ورسېدې. بلې په بخښنې وړاندې بویلو چې اتلس خو سارټ سکرین یو څه لرې دی او نه هم د دلته کوم سارټ چې دی د انټرنیټ په ذریعه هغه کې هم ستونزه راغلې ده. شرف الدین اشرف د سید شیرزاد پر وړاندې وګورو چې دا توپ په کوم انداز باندې یا څه ډول لوبې. شرف الدین اشرف غټ شاټ راغلی دی د ډیپ میډ وکټ پارک باندې بال روان دی. فیلډر شته او که نه خو څلور منډې ترلاسه کړي. شرف الدین اشرف په دې سره یوویشتو ته ټولې منډې ورسېدي. بلې د لومړۍ وکټې وروسته غنی بابا واټر ډیفینډرز لوبډلې ډېر زبردست پیل کړی. تاسې په دغه اوور کې ولیدل چې بیک ټو بیک څلوریزي پرله پسې څلوریزي وي د شاید کمال وروسته. وروستۍ څلوریزه شرف الدین اشرف ترلاسه کړه. ګورو چې ګلبدین نایب د بالینګ لپاره څوک راولي. حمزه هوتک د بالینګ لپاره راغی. ډیر چټکتیا سره د منډو لړۍ پیل کړې ده. کمال خان ډیم غټ شمېر نندرچان دي. بیخي میدان کې د دوی د ناستې ځای هم نه برابرېږي چې کینی او دغه لوبه له نږدې وګوري. رښتیا هم ښه شاټ وو د توپونکي شاید الله کمال لخوا. بهترینه ملګرتیا یا پارټنرشپ د دواړو لوبغاړو ترمنځ روان دی. یو سل شپږ دېرش منډې لاړه وړاندې هدف ټاکل شوی دی. امیر حمزه هوتک راغلی دی د توپ اچونې لپاره. نو که چیرې همدغسې دواړه لوبغاړي په میدان باندې ولاړې نږدې ده چې په ډیر کم وخت کې وکولی شي تر څو د یو سل شپږ دېرش منډو هدف پوره کړي او د نجیب الله ځدران لوبډلې ته ماته ورکړي. بیا هم په لیګ سټمپ باندې زوردار اپیل دی. د اپیل دی د ډیپ تھرډ مین پارک باندې بال روان دی. خوست کې له ژمن راډیو تلویزیون څخه
د روان سیالی ژوندۍ بهر تاسو ته خبریږي. همداشان د کرکټ بورډ په رسمي فیسبوک پاڼه او یوټیوب چینل باندې هم روانه سیالۍ تاسو ته په ژوندۍ بڼه باندې روانه. د افغانستان کرکټ بورډ لخوا د کمال خان بند په ویاړ باندې د هیواد په مختلفو ولایتونو کې چې لاله وړاندې دا سیالۍ ترسره شوې، لړۍ تر خوست راورسېده. په خوست کې هم دغه سیالۍ پیل شوې ده. کووی په ټوله کې له شاوخوا 9 بجو 8 بجو په رسېدو سره ساعت 8 بجې وي چې موږ ولیدل لوبغالي کې ګڼ شمېر نندرچیان راغلي وو تر څو خپل ملي اتلان له نږدې ننداره کړي او دوی ته مینه ورکړي چې لا هم دوی په لوبغالي کې شته دي او خپل مینهوال البته خپل لوبغاړي تشویق کوي. د عام شهزاد محمدي وو چې ښکلی فیلډنګ یې ترسره کړ د ټولو لوبغاړو لخوا. همداشان د ټولو نندره کوونکو لخوا یې بدرګه وشوه، د نوموړي فیلډنګ وستایل شو. د منډو یادونه به هم وکړو چې منډې تر څو رسېدلې. ګورو چې منډې پوره 150 ته ورسېدې. بله، له دې وړاندې بیک فوټ شاټ و چې شهزادې ډېر زبردست فیلډنګ وکړ. ښکاري نوموړي خپل فټنس باندې کار وروسته له هغه چې په څو سفرونو کې له ټیمه ډراپ شو. حمزه اوتاک خپل بالینګ ته ادامه ورکوي. بیک فوټ یو ځل بیا ځي، چانس نشته. شرف الدین اشرف ته ډېر ښه منډې دي. دا وخت د غنی بابا واټر ډیفینډرز لوبډلې یا د غنی بابا د اوبو لوبډله او هماغه یو لوبغاړی کپتان رحمن الله ګربز د لاس ورکړی. تر دې وخته پورې او بې ساری پیل ورکړی شاهد کمال او شرف الدین اشرف. ګلبدین نایب له هر نگانه کوشش کوي چې بالر چینج کی او دا ځل په خپله راغی. ګورو چې کپتان ګلبدین نایب څنګه له ځانه سره هغه چې راغی لومړي ځل لپاره راځي په پاور پلی کې. ګلبدین نایب لومړی بال د شاهد کمال په وړاندې آف سیټ ته دغه بال ولوباوه. دا یاسنو کال خنو شرف الدین اشرف له اوور تر وروسته ډېرې ځان ورساو. تاسو ګورئ په میدان کې هر یو نندرچی د خوخي لوبغاړي باندې غږ کوي، کوشش کوي چې تشویق کړي له مغه ځایه. ځل بیا سلو بال و ګلبدین نایب چې تیز سپیډ نه لري واخله واخله کوشش کوي چې آف کټر آن کټر او دغه راز چینج بلونه ترسره کړي تر څو بیټسمین دوکه کړي او مجبور کړي چې د غلط شاټ کوشش کولو لپاره هغه شاټ هغه بال ووهي او وکټ د لاسه ورکړي. تاسې له دې وړاندې ګربز ولیده چې له ده څخه لیډنګ ایج ووته او په دې توګه اسانه کیچ فیلډر ترلاسه کړ. ګلبدین نایب تر دې وخته پورې ښه ور پیل کړی ځکه څه رویزه نه ده راغلی. غټ شاټ دا نندرچیانو ته دغه شپږیزه ورګزار کړ شرف الدین اشرف. ګلبدین نایب د درې بلونو وروسته دوی شپږیز سره مخامخ شو. بلې ډېره په زړه پورې ملګرتیا یا پارټنرشپ روان کړی دی شرف الدین اشرف او شاهد الله کمال. تاسو ګورئ چې نږدې د میدان هر اړخ یې د خپل بیټنګ لاندې راوستی دی. ور بیا هم ګلبدین نایب پر وړاندې شرف الدین اشرف بیا هم د خټ شاټ په لالچ کې خو دا ځل ناکامه دی او بال سیده د اکرام علي خیل تر لاسونو رسیږي. ښه بال و دا ځل بال لاندې راغی د اکرام علي خیل تر ګلاوز ورسېده. ور بیا هم شرف الدین اشرف له همدې وروسته به په کمنټري بکس کې هم چینج راځي او نوي نور ملګري به راځي او تاسو ته به کمنټري وړاندې کوي. یو بیا هم ګلبدین نایب بیا هم بال په آف سټمپ باندې دی، وایډ هوم دی.
د لوبڅار په اشاره باندې چې دا بال پراخ دی وایډ دی هم نه کبله موفت اضافي منډه ده چې د رحمان ګورباز دوی په لوبډل کې ور اضافي شو بلې یو لوبغاړی تر دا مهال دوی له لاسه ورکړی او بیا هم ګلبدین نایب وګورو چې دا بال بلې ښه بالو بهترینه بالو پرې نښو تر څو دا بال له پولې د باندې ولیږي یوازې بلې شپږیزې وروسته ګلبدین نایب پرله پسې توګه کوشش کوي چې ډاډ بالونه تیر کړي تاسې دغه بار ولیده چې بلاک یار کر کوشش وکړ او بیټسمین شرف الدین اشرف پاتې راغی کڅم پر روان اوور کې شپږیزه او وایډ هم راغلی یو اوږد دا ځلم زبردست بالنګ په دې توګه د غنی بابا واټر ډیفینډرز لوبډله اته دېرش منډې لري بلې شپږ ورونو وروسته دغه لوبډله اته دېرش منډې لري کومنټری بوکس کې بدلون راځي بهار سمسور او صبغت الله عطیف به تاسو ته په خپلو خوږو اوزونو باندې د پاتې ورونو کومنټری وړاندې کړي ډیره مننه آن صاحب او گوهر صاحب پرته له شکه چې نن یوه ډیره مهمه او له خوند ډکه لوبه روانه ده د دواړو لوبډلو ترمنځ له خوند په دې ډکه ده چې په لوی تعداد کې خوستوالو یو ځل بیا د دغې لوبې په تماشې کولو سره ثابته کړه چې هغوی لا هم له کرکټ سره بېسارې او لیونۍ مینه لري د دغې لوبې ژوندی بهیر د کرکټ بورډ له ټولنیزې یا رسنیو سربیره په خوست کې لژمن رادیو تلویزیون څخه هم په ژوندۍ او قانوني بڼه ساسو لپاره خبريږي نو بالینګ کې تغییر راغلی دی حمزه هوتک په لومړی بال له یوې شپږیزې سره مخامخ کیږي دلته نو شاهد کمال نوموړي ته په یوه شپږیزې سره هرکلی وکړ او بال یې له بونډرۍ څخه د ډیپ مډ وکټ او لنګان یا وایډ لنګان پر لوري د شپږو منډو لپاره ولیږه سمسور صاحب په خیر راشي ډیره مننه عاطف صاحب سلام یو ځل بیا مینوالو ته هغوی چې موږ دا مهالو به ګوري او موږ اوري دا شان د ژمن تلویزیون کتونکو ته چې دا مهال دغه لوبه په ژوندۍ بڼه خپریږي یو ځل بیا خوستي ولس ثابته کړه چې دوی په واقعي معنی هم د کرکټ او کرکټ له لوبغاړو سره له ملي لوبغاړو سره بې کچه مینه لري دا اوس هم عاطف صاحب خلک د باندې منتظر دي ولې ځای نشته یو قدم وړاندې راځي بال چپ اړخ کې لوبیږي د شاهد کمال لخوانه او په دې توګه سینګل راځي د حمزه هوتک په دغه ور کې یو شپږیزه هم راغلی ده عاطف صاحب بالکل لوبا په اوس وخت کې د غنی بابا واټر ډیفینډر لوبډلې په اختیار کې ده دغه لوبډلې ډیره ښه روانه تر پنځه څلوېښتو د منډو لړۍ رسولې داسې حال کې چې یوازې یوه وایکټ یې له لاسه ورکړې ده شرف الدین اشرف چې په اوپننګ کې لیدل کیږي تر دې دمه د لوبډلې لپاره ښه ثابت شوی دی دلته یو ځل بیا دفاعي حالت ته په ډېر لنډ ځای کې دوی وکولی شو مخکې له دې چې د کور فیلډر ځان ورسوي او اسانه منډه د دواړو بیټسمینانو ترمنځ ترلاسه کیږي شاهد کمال ډیر لخوانده ډک شاټونه په نننۍ سیالۍ کې ترلاسه کړه د هغه ون ډاون راتګ نه پس هغه ډیر ښه روان دی او د خپلې لوبډلې لپاره د ګټې په تکل مخکې ځي بالکل عاطف صاحب د شاهد کمال یو ستر کرکټر دی وروسته له هغې چې کپتان په داسې حال کې آوټ شو چې ډېر ژر یې وکټ له لاسه ورکړه نو موړي په ویشتنځای باندې ډېر ښه پایل خپلې لوبډلې ته ورکړ د رن آوټ هڅه ده او شرف الدین په ستونزو کې ښکاري خو کومه ستونزه د رن آوټ نشته تاسو هغه څوک چې په لوبغالي کې دننه زموږ دغه لوبه ګوري او کومنټي اوري هغوی ته وایو چې شهزاد ګلبدین او ورسره نور د ملي لوبډلې ښه لوبغاړي په نجیب زدران دوی په دغه لوبه کې شتون لري چې عثمان غنی هغه لوبغاړي چې تاسو به یو وخت د تلویزیون په پرده باندې کتل نن یې د خوست ولسونه خوشبختانه په خپل لوبغالي کې ګوري خو لا هم عاطف صاحب د خوست د کرکټ چې ملي لوبغالي
د نندرچیانو د کیناستو هغه ستونزه چې مونږ یادو د خوست د کرکټ شایقینو ته د دوی زیاتوالی ته او د خوست د کرکټ د ولسونو مینې ته پکتو ښه شار دازل دی میډ وکړتا او شپږیزه ترلاسه کیږي بال تماشاچیانو ته گزار کړل شو او له تماشاچیانو مننه چې بیرته زمونږ امانت بیرته په لوبغالی ته ترو کړ او شهزاد محمدی دغه توپ واخیست. خبره مې د عاطف صاحب د خوست د لوبغالی د تماشاچیانو سره د دې چې هغه نوي ځایونه هم جوړ شوي دي دا د پاویلیان په شاوخوا کې او د کمنټري باکس په څنګ کې ولې بیا هم ضرورت د دې د خوست مینوال ته په کتو چې هغه ضرورتونه د خوست لوبغالی چې لري هغه باید پوره شي. یقینا نو داسې دا چې د منډو لړۍ هم تر 350 رسیدلې ده د یوې ویکټې په زیان سره. د خوست اوسنی کرکټ لوبغالی کله هم د خوست دومره تماشاچیان او د کرکټ مینوالو ته ځواب ویونکی نه دی او زه ډاډه یم چې کرکټ بورډ دې برخې ته متوجه وي او دغه پراختیایي کارونه به د لوبغالی لا پراخ کړي تر څو د خوست خلکو دغه تنده د کرکټ د لوبې د لیدو ده ماته شوې وي او د ظرفیت پیدا کړي یا لوبغالی د دې جوګه شي چې بالاخره ټول خلق وکولای شي چې لوبه تماشا کی. نو بیا هم یادونه کوو چې دغه لوبه د کمال خان بند پرانیست په ویاړ د هغه لوبو لړۍ ده چې د هیواد په مختلفو ولایتونو کې ترسره شول او نن ورځ په خوست ولایت کې ترسره کیږي. خو د خوست د خلکو راتګ دغه لوبې لپاره بېساری دی او په ډیر غټ تعداد تماشاچیان دغه لوبې تماشې لپاره راغلي دي. نو دلته داسې ښکاري چې وفادار مومند د توپ اچونې لپاره انتخاب شوی دی او سټرایک هم له شاید کمال سره دی. نو دې سره بال لیگ سره اړخ ته ولیږل شو یوه اسانه البته دومې منډې لپاره هم واپس یو شوه د رن اوټ یوه هڅه وه چې دې سره بال د څلورو اکسترا یا اضافي نورو منډو لپاره هم ولیږل شو یوه ترو شوه خو هلته چون بیکپ شتون نه درلود بال له بونډرۍ څخه د څلوریزې لپاره یا د څلورو منډو لپاره بهر شو. بالکل نو ور ترو وه عاطف صاحب ظهیر خان و چې دغه تروی وکړه په ویکټ باندې خو هغه هلته بیکپ کې شتون بیک اپ شتون درلود خو میس فیلډینګ و بیا هم 15 منډې د کمال خان دیم ډیفندرز لوبډلې ته په لاس ورغلې. د یو سل شپږ دېرش منډو هدف په تعقیب باندې د غنی بابا واټر ډیفندرز لوبډله دا مهال 950 منډې لري یوه ویکټ یې له لاسه ورکړې. اومه ور پیل شوی دی لوبډل مشر رحمان الله ګربز په یوه منډه باندې وسوځي د څلور توپونه یې ولوبول. شرف الدین د ده د اوپننګ ملګری و شپاړس توپونه یې لوبولي 22 منډې لري دوه څلوریزې دوه شپږیزې د نوموړي بیټنګ شامل دي. د دې تر څنګ شاید کمال په 51 باندې میدان ته راغی یو دېرش منډې لري اتلس توپونه یې لوبولي څلور څلوریزې ترلاسه کړې دي یوه شپږیزه یې وهلې 152 ډېر ښه سټرایک ریټ لري. خو د ګلبدین نایب لوبډلې بیا یوازې دوه وایډ یا اکسټرا اضافي منډې ورکړې دي د رحمان الله ګربز لوبډلې ته. اوس نو د وفادار مومند په دغه ور کې تقریبا 15 منډې د رحمان الله ګربز لوبډلې ته په لاس ورغلې دي. اکرام علي خیل چې ویکټ ساتونکی دی فیلډینګ سیټا باندې سوچ وکړ وفادار سټارټ اخلي او ډیر ښه توپ اچونکی دی خیلاسه چټک توپ اچونکی دی او نوموړي د افغانستان ملي لوبډلې لپاره ټیسټ کرکټ هم کړی دی. دغه بال د ګلی په مسیر باندې ولوبې د وایډ تړمین کې بال ساریږي خو دوه نورې منډې راځي بیا هم ظهیر خان دی چې په سم ډول باندې ترو نشي کولی. بلکل هغه اساسي هدف چې د هغې لپاره دغه لوبه ترتیب شوې ده هغه د کمال خان بند د رغونې چارو بشپړېدل دي. نو پرته له شکه چې دا یوه ډېره لویه پروژه وه چې د افغانستان لپاره ډېر ستر اقتصادي او سیاسي ارزښت لري نو حق جوړیږي چې دغه ستره پروژه یا د دغې پروژې بشپړېدل په همدومره ښه توګه ونمانځل شي. نو یو ځل بیا مس فیلډینګ ترسره کیږي او دوه منډې نورې هم ترلاسه شوې پرته له شکه چې دا یو ډیر اسانه بال و چې باید په اکسترا کور کې فیلډ شوی وای خو فیلډر ونه شو کولای دغه بال په سمه توګه فیلډ کړي او له دې په استفادې دواړو بیټسمینانو دوهمه منډه هم ترلاسه کړه. نو رښتیا یوه ډیره اساسي او مهمه پروژه چې د دې تر څنګ د ډیرو زیاتو اوبو د مهار سبب وګرځېده د دې تر څنګ په سبب یې 9 میګاواټه برېښنا تولیدېږي په زیات تعداد کې خلکو ته د کار زمینه برابر
خبريږي نو د ترڅنګ په لویه کچا یا یو سلو څلور اتیا زره هکتار ځمکوم خړوبيږي واو دغه بال په سمتوګه پل شوی دی او یو بل اکایسته شپږیزه دلته د شرف الدین اشرف له بیټ څخه تاسو نن درکوي دغه شارټ بال د وفادار مومن په خطوګه پل شو او بال د شپږو منډو لپاره بلیګل شو بالکل عتیب صاحب د افغانستان د اوبو مهارول د افغان دولت له لوري یو ډیره مهمه پروژه ده او د اوبو مهارول هغه څه دي چې د یو هیواد اقتصادي د یو هیواد هغه ملت له غربت څخه وباسي او اقتصادي حالت جوړیږي نو یو بل پل ټاس بال دی لانګ آف تا او بل شپږیزه هم د شرف الدین له لوري شرف الدین هغه توپهونکی دی چې په کندهار کې هم د همدغه کامل خان بند په ویاړ باندې په لوبه کې ون نوی منډې ترلاسه کړې وې او وړاندې یو ډېر ښه توپ و شارټ بال و د وفادار مومن له لورې او ډېر ښه ځواب ورکړ شرف الدین اشرف او دا ځل یې لو پلټاس نوموړي ته ګزار کړ او نوموړي د لانګ آف په مسیر باندې چې میډ آف کې شهزاد ولاړ و د هغه په سر باندې دغه بال په شپږیزه باندې بدل کړ ډېر ښه شاټ و د لوبې واورونه پای ته رسېدلی د رحمان الله ګوربز لوبډله یا د غنی واټر ډیفینډرز لوبډله دوه اویا منډې لري لوبډل مشر رحمان الله ګوربز یې په یوه منډه له لاسه ورکړی خو شرف الدین اشرف دا مهال په اته دېرش او شاید کمال چې چپلاسی توپونکی دی په یو دېرش منډو باندې لوبه کوي شل توپونه شرف الدین او اتلس توپونه رحمان الله البته شاید کمال لوبه ولیدي وبګورو چې د وفادار مومن په یو ور کې نولس منډې ترلاسه کړي دي د رحمان الله ګوربز لوبډلی او د امیر حمزه هوتک په درې ورونو کې بیا رحمان الله ګوربز لوبډلې نهویشت منډې ترلاسه کړې دي بالکل سمسور صاحب د شاید کمال او نارنګ اشرف الدین اشرف ملګرتیا غڅد چې بل اخره د غنی بابا واټر ډیفندرز لوبډلې بریا تقریبا یقیني کړي ده دوی دواړه ډیر خلګا دي ظاهر خان د تو پچون لپاره غل په لومړی بال د خلاف د شارټ هڅه او بال د ایویش پګیز لپاره د بال د لانګ ان اڑختا په خطوګا میډل شو د شاید کمال لوري او یو شپګیز تر لاسه شو نو ډیر ښه شاټ وو شاید کمال بیا موي چې ډیر خلک لګیا دی په روانه لوبه کې وړاندې شرف الدین اشرف باندې هم خبرې وشوې سمسور صاحب شرف الدین اشرف هغه لوبغاړو څخه دی چې د افغانستان یو ځل بیا ګورو چې شارټ ترلاسه شوی دی او پرله پسې دوه ماش پګیزه دلته دانو سټیټ شارټ وو د شاید کمال له لوري چې بالې د شپږو منډو لپاره ولیږه ښه پایل نه دی اخیستی په بالینګ کې ظاهر خان او د شاید کمال له لوري تر برید لاندې راغلی دی نو شرف الدین شاپ ډیرای د پاړه دا مویل کیږي چې کومنګ په ټیم کې د محمد نبی جوړه پیدا کوو یا بل اخره د یغه ځایناس کومنګ پیدا کوو نو هغه بشرف الدین اشرف اوسې چې هم په بالینګ کې هم په بیټینګ وسخه ډیر زیات توقعات ویلې دي ظاهر خان یو ځل بیا ګورو دا ځل د سویپ شاټ کوشش دی او سکوير لیګړخته د دغه بال لیګنه ده د څلورو منډو لپاره څلور نورې منډې پر لپسې بریدونه دي د شاید کمال لوري چې د ظاهر خان خلاف ترسره کیږي بالکل عاطف صاحب دوه رسیدلی فلایټ توپونه و لومړی چې لومړی لانګان ورپسې سټریټ مخامخ شپږیزه شو او بل په لیک سټم چپ اړخ باندې سویپ کړ شاید کمال او وڅل وخت منډو باندې لوبه کوي یو ویش توپونه لوبولي درې شپږیزه پنځه څلوري زینو موړ خپل بیټینګ کې لري او یوازې درې منډو ته اړتیا لري تر څو پروانه سیاله کې د لومړني توپونکو په هایس نیمه سلیزه پوره کړي نو شاید چې د کمالونو ډاک لوبغاړی دی عاطف صاحب د دې ترڅنګ هم ګراوند هم دی په دې لوبغالي نوموړي ډېره کیپټنسي کړې ډېر کرکټ کړې خو دغلته نوموړي په سنگل اخیستونی مسلی زپوره کړې البته وړاندې موږ ویل چې وڅل یو منډې لري خو نه نوموړي نیمه سلی زپوره کړه په شور چاو چکو چک چکو او ولولو سره د نوموړي دغه نیمه سلی ز بدرګه شو او شاید کمال پروانه لوب کې د خپل لوبډل لپاره نیمه سلی زپوره کړې چې نه هتیاو ته د غنی بابا واټر ډیفندرز لوبډلې منډې رسیږي او هماغه یو لوبغاړی له لاسه ورکړی دا ځل ښه توپو د ظاهر خان له لوري چې مخامخ سي د بیټ سره ولوبول شو او ظاهر خان په خپله دغه توپ ترلاسه کړ پنځو توپونو سره یې ولس منډې ورکړې دي وروستی توپ
د اتم اور ورسته توپ د چیزیر خان د شرف الدین خلاف گزاروی پدې سره لانګان ته د غبال ټیلوال شو او سنگل راځي پدې توګه د لوبې اتاورونه پات ورسدل نویو ته د رحمان الله ګربز لوبډلې منډې رسدل نو عتیب سیدا سخکار چې د رحمان الله ګربز لوبډله بریا ته نږدې کیدونکې ده یقینا موړان دی د وری وکړه چې د شاهد الله کمال او شرف الدین اشرف ملګرتیا ډیره روانه ده او هغه خپل د خې ملګرتیا سره تقریبا د خپل لوبډلې بریا یقیني کړي ده خو داسې کاری چې شاهد کمال ورسته له 50 ل لوبې څخه هغه بهر کیږي ریټایر او همدارنګه دغه په ځای باندې نجیب الله زدران میدان ته کته شي چې هغه به د د پر ځای باندې په میدان کې لوب تر سره کی د نجیب الله زدران لپاره ټول تماشاچیان چکچکی کی او په شور سره د راتګ هم بدرګه شو نو د غلوب چې د خوست کرکټ په ملي لوبغالي باندې روانه ده د کمال خان بند د پرانستې په ویاړ د کرکټ بورډ په نوښت ابتکار پلان شوی ده او د کرکټ بورډ د پرپانی سربیره د غلوب په خوست کې د ژمن تلویزیون څخه د خپل منوال لپاره په ژوندۍ او قانوني بڼه خبريږي نو له کمنټیټرانو لمنځه به اوس مهال لمر صاحب او همدارنګه ایوب یاد صاحب دوی دواړه به راځي او د لوبې کمنټری په برخه کې دوی ته هر کله وایو ډیر زیاته مننه عاطف صاحب او سمسور صاحب له تاسو دواړو ډیره مننه چې تاسو د محل اوریدونکو سره وای او لوبه ډیره خوندوره شیبو ته رسیدلې ده المار صاحب شاهد الله کمال او شرف الدین اشرف د غنی بابا لوبډل لپاره ډیره زبردست لوبه روانه کړې او دا د چي لوبه د دوی په واک کې د کنټرول کې ده نږدې دي چې دوی خپل لوبه وګټي شاهد الله کمال خپل ځای نجیب زدران ته پریښو د مینوال لپاره میدان ته راکته تر څو د غورستي اورونه ولوبي او شاهد الله کمال ناټ اوټ له میدان څخه بهر شو نوموړي په 22 توپونو باندې 250 منډې تر لاسه کړې نیمه سلیزه تر لاسه کړه او دای له میدان څخه بهر شو دا مهال د لوبي تم اور جریان لري چې د وفادار مومن له لوري فکر کوم نو یو ځل بیا بال تر سره شو مخه مخربي ګلته فیلډر شتون لري عبدالرحمن دی چې دغه اور تر سره کوي بلی یاسب شاید لا کمال رښتیا هم ډیره په زړه پورې لوب وکړه او شرف الدین اشرف چې په کندهار کې هم ډیر ښه ځلیدلی و نو نن سیالۍ کې هم ښه لګیا دی ښه لوبه روانه کړي نو په اسانۍ سره دوی په دوه بالونو تقریبا 2 منډو ته اړتیا لري اسانه هدف دی بیا هم عبدالرحمن چې بیډنګ هم ښه بیډنګ وکړ او اوس د بالنګ په برخه کې بیا هم عبدالرحمن د شرف الدین اشرف چې په اوپننګ له خپل کیپټن ګوربه سره څرګند شوی دا مهال لوبه کوي بال تر سره کیږي د عبدالرحمن لخوا دا هم د شاټ هڅه او د سره بال د شپږو منډو لپاره لمړی نه بهر ښایسته شاټ و د شرف الدین لخوا او کچېری کې مو لمړی هیله داسې وچ کده ګلبدین نه بار باندې وړل چې دا یاد صاحب خپل په اړه ورسره کې شکه ټارګټ وټکی خو دا د دوی ډیر زبردست چې څنګه کړ کچېری کې دوی لمړی بیټینګ کړای د منوال د پاره به ډیر جالب زکه په نه اورونه کې تر نوې څلور نیوي اته نوې سره پوری منډي دا ډیر تیز بیټینګ دی رښتیا دا د کله چې لوب پهلې ځل دی وړاندې د هم دا اٹکل کې دوی چې د ګلبدین نائب لوبډل چې دوی سره سینیئر لوبغاړي خونی لوبغاړي تجربه کار لوبغاړي په لوبډل کې شتون لري دوی به ډیر ښه ثابت شکل تر سره کړی خدای چې کرکټ د خاص توګه شلوریز لوبي دا سلوبي دي چې پکې کله کله یوه نیمه غختلې لوبډل هم له داسې حالت سره مخامخ کیږي خو په هر صورت لوب ډیره خوندوره و د غنی بابا لوبډل لخوا نه د بالینګ د فیلډینګ په برخه کې زبردست لوب وشو او دوی پرې نه خدل چې یو غټ هدف ورکړي او اوس بیا د دوی لخوا نه د بیټینګ برخه هم ډیره ښه سټارټ دی ډیر ښه پایل وچی خپل لوبډل لپاره اخیستل شوی دی شرف الدین اشرف دا ځل په بال سره لګیږي نو بال هم د لوبڅار له لوري ورکړل شوی دی پول ټاس بالو او د نوموړي له بدن سره لګیږي خو شرف الدین اشرف ته دومره خاص ستونزه نشته نوموړی روغ دی خو بال نو بال دی او فری هیټ میلاو شوی دی وګورو چې د فری هیټ څخه نجیب زدران څه ډول استفاده کوي نو کرکټ کې کله کله داسې صحنې راځي او کله کله پکې بلاران خامخا داسې
پولتاس بلونه گزاروی مرسه بالکل یاد سب کده شه ده لاس خویله یاد ستون زه کبال ډیر تیز ده لاس نو خلاص شو نو شرف الدین شاب یو ستون زه لري لو قاری ټول دغه پر خوا دی زکه چاغه یو دوم یو تیز بال هغه ترغه چاغه سره دا وخم پات نه شو چټیټ شي او بال خوشه کی بل اخر هغه لګیدل هلمټ خو روغ دی نو دا محل د رحمان الله ګور بازار وند غنی وبال وړل خره وانه دا دوی د اوسل شپک د شمنډه حالت تر لاس کول لپاره لوبه کوي دا لوبه په خوښ کې تر سره کیږي مینوالو چې د دې سیالۍ نه هدف دا دی چې افغانستان کې کډوړ کوم لړې په لار چولې د کمال خان بند او د نور بندونه چې دا ونی تقریبا د وبودي مدیریت په نوم نوول شوی پر امدی بیا سره د غسیلۍ پر بلابل ولایتونو کې دی نو دا د نن خوښ کوربتوب کوي یو سل دوه منډي لري دا محل ګور بازار وند غنی وبال وړل نن سیالۍ کې شاید مال نیماسلی زوګر دو پینس مړې په 22 بلو 15 سلوري زریش پګیز پر مرسر کړه اوس شرف الدین ارشاد ډیر ښه لګیا دی رحمان الله ګربز پیوا مډسس دلا تر څنګه نجیب بیا هم بال تر سره کی نجیب ته پری هډ دی د عبدالرحمن لوري د سره خوستا بال یار کر بال تر سره کړه او ایوا منډه تر لاس شولا ښه بال عبدالرحمن نو کړه او په دې سره شرف الدین ارشاد هم نیماسلی ستیا سب نګدی دی تر څو هغه هم بنری سره کی نیماسلی زپوره کی بالکل نوماړې په څلويخت منډ باندې دا محل لوبه تر سره کوي شرف الدین اشرف او په کندهار کې چې کومه لوبه تر سره شوې په هماغه کې هم اووه نوي ناټ آؤټ منډې ترلاسه کړې وې چې په هغه لوبه کې هم ښځه لیدلی وو دا د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې لپاره یو ښه خبر ده چې شرف الدین اشرف د خال راونډر په توګه په لوبډله کې بیا ځای پیدا کړي ځل بیا بال بونډر ته روان دی خو فیلډر سمیع الله شینواری رسیږي بال یې ترلاسه کړ دوه چټکې منډې نورې هم ترلاسه شوې دې سره منډې هم مخ پر وړاندې ځي او د غنی بابا لوبډله ورو په ورو خپلې بریا ته رسیږي او باید یادونه وکړو چې په زرګونو ننداره کوونکي دا مهال د خوست په کرکټ ملي لوبغالي کې دغه لوبه له نږدې څاري او خپل ملي اتلان په ډولونو او چکچکو سره بدرګه کوي د مینوالو غوښتنه هم دا ده چې د خوست لپاره دې د کرکټ بورډ له لوري توجه زیاته شي او د میدان په برخه کې دې ورسره همکاري وشي تر څو دغه لوبغالی لوی شي تر څو پکې د خوستوالو هغه مینه ماته شي او د اوس هم په زرګونو خلک به هر ولاړ دي او میدان ته داخلېدو اجازه نه لري ځکه چې دلته ځای نشته بلیا صاحب دغه د مینوالو ډیر زیات شور چې شهزاد محمدی چې د افغانستان ملي لوبډلې یو کو پر د هغه ډیر ټوکی او رشخندی لوبغاړی دی هغه ډانس کوي مینوالو ته ځکه مینوالو شور او چکچکې په دې وختونو کې ډیر زیات دي امپایر هم یو څه هغې نه شکایت لري ځکه چې مینوال د خوشحال ساتلو په خاطر سره یو څو شېبې هغې نخرې وکړلې د مینوال لپاره بیا هم شرف الدین ارشاد پر وړاندې عبدالرحمن بال تر سره کوي بال تر سره کی عبدالرحمن لخوا او دا هم ښایسته شاټ دی او یو مړ تر لاسه کی اشرف الدین لخوا او د سره یو منډه بل هم په سره تر لاسه کیږي په کیپر ونت باندې چې بال تر لاسه کی دوه منډې تر لاسه شي بلې لکه څه ډول چې مخکې ما یادونه کړې دا د خوست د کرکټ په برخه کې ډیر زیات مینوال لري او د دوی غوښتنه هم دا ده چې کرکټ بورډ دې ورته توجه زیاته کړي نن یو ښه فرصت دی یو ښه چانس دی چې د کمال خان بند په بهانه باندې دلته په خوست کې یوه ډیره مهمه سیالي ترسره کیږي دا ډول پروژې او دا ډول کرکټ لوبې دا د افغانستان د سولې د یووالي د اتحاد لپاره ډیرې مهمې دي د داود دولس د جمهور رئیس داود خان له وخته په افغانستان کې د کمال خان بند جوړېدو لپاره هڅې روانې وي بل اخره دغه خوب په یو حقیقت بدل شو او موږ د یو داسې بند خبر خبر شو هیوادونه هم زمونږ اوبو ته اړتیا لري او موږ ته په بدل کې د تیلو راکولو ته هم غاړه ایښې ده دا د افغانستان لپاره د ویاړ ځای ده او دا د دې ثبوت ته موږ او تاسې ته چې که چېرته موږ او تاسې په اتفاق او په یووالي سره مخکې لاړ شو نو افغانستان به د نړۍ یو پیاوړی هیواد وي او نور هیوادونه به زمونږ تر لاس لاندې وي بله یاد
صاحب کدا د کمال خان پاړو ویل شي کنه یو لوی بنج د پنوم نوم ول کیږي یواله کنه مل واستاج دای د لمړی وختونه د واد اصل واچ داز کی وب جوړ شي به د لرګیو یو بنج جوړ کړ خو هغه د تیمور په وخت کې بیا اڑنګ شو او دای موجل شو به پرامده غزای خاور ته اوس پر شورابه کول سوالی کی کله چې د کومه سروي واخصل شو د بند کساج کومه جوړیږي به د کبر امرتن د بیا د نیمروز ولایت مرکز ته د کبر انتقال شو نو اگر مان د نوروس بیا داوود خان لکه تاسو شرا وکړه لاغه پوره کولو د داوود خان وکمنی بیا وړانګه شو لاغه نوروس د غنی بابا چې په دې ورستوي وختونه کې د وبد مدیریت په خاطر سره ډیره زیاته څوکړه بل خیر په دې وتمانی دو د زهر خان پر وړاندې نجیب زدران سلوري زتر لاس کړله زهر خان په لمړی اور کې ماتلس منډي زیاتی ور کړې وي او نو وتوندل یاد ته او سره دی تسلسل یادوار یا گوهر صاحب تسلسل په دوار ان صاحب او تسلسل دی په دوار راشي تسل پر به کمنټری وړاندې کړه ورسته کې بیا گوهر صاحب تم واخ ورکو نو تسلسل خیر اغلی ډیر زیاته مننه ل ان صاحب او همداشن لمر صاحب نشي د وخت پورې موږ سره وو موږ سره ملچو ملګرچا کوله نو هلو بپا دوام د دوړ لوبل تر منځ یو سره وو کې منډه روان دی یو لوبغاړی د ما سره نه شاري یو ور پیدل پای ته رسیدلې رحمن الله ګربس په منډه خپل وکټل لاس ور کړ خو هغه نو روسا لو بپا دوام دا بلاندی ګورو چې څړبل لوبه تر سره کېږي بلاندی ګورو چې لوبه څړبل مخ کې زی بلاندی ګورو چې لهم لوبه په دوام ده د دوړو لوبل تر منځه بیا هم چمتواله نیسی دوړو تر منځه بهترین ملګرچا روانه ده دوی رحمان الله ګورباز کچا هم په لومړیو کې ژر له لاسه ورکړ خو لاغې وروسته بهترین لوبه روانه کړې ده بهترین مخکې روان دي دغه بال د همجا اتاق خلاف ولوباوه د یوې چټکې منډې لپاره یوه چټکه منډه ترلاسه کړه ډیره مننه تسلسل کور مودن یادونه باید وکړو چې دا سیالي په خوست کې له ژمن راډیو تلویزیون څخه تاسو ته په ژوندې بڼه هم داشن د افغانستان د کرکټ بورډ پر پاڼه او یوټیوب چینل باندې هم تاسو ته په ژوندې بڼه خبرېږي د افغانستان کرکټ بورډ لخوا د نور ولایتو تر څنګ په خوست کې هم د همدغه کمال خان بند په ویاړ باندې دا سیالي پیل شوې ده چې لومړی اننګز یې پای ته رسېدلی په لومړی اننګز کې د ګلبدین نایب لوبډلې وکولی شول یو سل پنځه شپېته منډې ترلاسه کړې بلې سټرټ مخامخ دغه شپږیزه ترلاسه کړه ښکلی شاټ و بهترینه شاټ و د نجیب الله زدران لاړخه او دغه بالې د سټرټ بونډرۍ څخه د باندې ولېږه بلې تاسو وکتل چې دغه بالې په ډېر ښه انداز واخیست او د مخامخ بونډرۍ څخه د باندې ولګه نو یو سل شپږ شپېته منډې هدف ټاکل شوی دی بلې رحمان الله زادران هم میدان ته ښکته شو شرف الدین اشرف په دې خاطر باندې چې تر ډیره په میدان کې پات شو او ډیره بهترینه لوبه یې ترسره کړه نو په خاطر د دې باندې چې ځوان لوبغاړي زادران ته د دې چانس ورکړي تر څو په خپل ولایت د نن په دومره غټ کراوډ کې ولوبېږي د سینیئر لوبغاړو تر څنګ نو که څه هم د نولس کلنې لوبډلې لپاره په فرست کلاس په کورني کرکټ کې ډېر ښه ثابت شوی دی خو دا ځل د ملي لوبغاړو تر څنګ لوبېږي نو ډیره زیاته مننه ان صاحب لا هم لوبه په دوام ده امیر حمزه اوتک خپل بالینګ جاري ساتي حمزه اوتک بهترین بالر دی د افغانستان لپاره په ملي لوبډلې لپاره هم لومړی اټه کورونه ترسره کړی دی چې بهترین ثابت شوی دی او ځل بیا چمتو دی دغه بال دفاع باندې مجبور شو په پیډ او بیډ باندې دغه بال دفاع کړ د منډي چانس نو بیټسمین ته ځای پر ځای باندې کنټرول کړ
لو بلا هم پدوم دا حمزه او تاک یو زل بیا یو سل اتل لسو کی منډی روان دی دا محل شل نور منډو تاړتیا لري په روانه لوبه کې ترڅو بریا خپل کړی د غنی بابا لوډلا البته اته سلوخ نور منډو تاړتیا لري یو زل بیا لامپایر ورته شاټ او بال له بونډری څخه بهار دی وی غټیش پکې ځله پاره ورګزار کړ واو بهترین شاټ هیڅ او پیلډر ته د بال نیولو چانس نه و بال له بونډری څخه بهار د شپږو منډو لپاره ورګزار کړ لوبا په دوام ده لوبا لا هم دوام لري ګورو چې وړاندې سکی دلته غټ شپږی ته ترلاسه کړه لوبا لا هم په دوام ده وړاندې ګورو چې سره ور لوبا تر سره کوي نو سیالی ډیر خواندور روانه ده ورستی پړاو تم داخلیدونکې ده ځکه منډه هم تر یو سلسلې رښتو رسیدلې دي یو سل شپږ شپته منډه هدف ټاکل شوی دی په دې خاطر باندې چې ورستی اورونه دي چانس باور کو گاوار سپته گاوار سپته ستاسو مرکلې مننه کور ودان 2014 کې د شپږیزي چې تقریبا لومړی راوند کې د لوپاغه وخت کې د لومړي ځل لپاره شهزاد بالینګ راغی او دا دی چې د کمال خان باندې په ویاړ باندې د دغه سیالو 15 ملو بچي خوځي قربتوب کوي شهزاد د بالینګ لپاره راغی او وبګورو چې نجیب الله زدران چې بهترینا شپږیزي تر لاسه کړه رحمان الله زدران پوڑاندی چی ده نو لسکلانو ده منزنه رو بغاڑو یا ده اوپنیو بهترین بیٹسمن دی داغا بالی آن سایڈ پلور ولو بولو ایو من راغلا پا دی توگا مندی یو سل او پینزی ویشتا پورتشوی روانه لوبه کې لوبغاړي دومره نه دی ورشوي شاید کمال ریټایرډ هارت شو چې خپل د لوبي بهر شو تاسو هغه چیغی او نری اوری چی ده ده خواخی لبغاری چی تردی مالان جبلا زدران لپارا آقا چی غوال کیگی چی ده بهترین شرطونه تر لاسکدی شهزاد هم افسوس کی چی نجیبلا زدران چی سنگا کوشش کولو آقا سی بال ده پا بیڑ باندران آقای او سلان دیم پادشو ده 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 لومنی دو با سکیر کیگی هم ده کبالا نجیب الله زدران ډیر خلګیا دی شهزاد خپل بالا خبال دی د فیلډ مطابق خپل بالینګ ته دمه ورکړي نو شهزاد محمدی چې بهترین بیټسمن دی که څه هم نن چندانې لوبې ونه کړه بیټنګ برخه کې خو بالینګ جاري ساتي تر دمه کامیاب دی شارټ دی دازل او بال فیلڈر سٹونری بالے کنٹرول کھڑا ہو دی وی چٹکی منڈے چانس اشتا نجیب زدران حمدشن ورسر ملگر چاکی یو زل بیا ہم چاوتو دی شہزاد دی بیلڈنگ سٹ اپ بانی بوخت دی پلان دی گورو شہزاد سڈول بال تر سرکی یو زل بیا شمتو دی خو بیرتا راسون شو سٹائلونو کې شہزاد سر پا سٹائلونو بانی بوخت دی زیاد شمیر نندار چاند دی نیلو بیلی دو تراغلی اب دغلو بل نجده چخان نندار کی هم داشن دغا نندار چانو ہیل داده چه دغا زای او گراون باید نور هم دوی تا لویش یو دوی تا چانس ورکل چی در سو دغلو بل نجده چخان نندار کلی زکت زیاد شمیر نندار چان د باندې هم ولاړ دی او زای ډک شوی دی او ډیر زیات من نندره چان چې نن لوبه نږدې نندره کوي راغلی دی او خوس د کرکټ کور دی او یم سل بیا شهزاد دی چمتو دی له امپایر ورتیر دی او وایډ بال او بال له بونډری څخه بهار دی څلورو منډو لپاره سالوریزا هم راغلا لیک بای سالوریزا و وائد بال هم تر سرکر مفتی مندی دیشه ده غنی بابا ده لبلالی پا گرده بانی سبت کیگی او ده غبال لبونس خبهار ده سالورو مندو لپاره برگزار شو بیرسمن پی
مصرف نه دی کړی. یو ځل بیا هم چمتو دی شهزاد محمد الهام پیر ورتېر دی شاټ بال هوا ته پورته کړی او غټه شپږیزه. بلې په دې توګه غنی بابا واټر ډیفینډرز لوبډلې هر څه پای ته ورسول او یو بهترینه شپږیزه وه د رحمن الله آزاد رانه خوا نه. دغې لوبډلې وکولی شول د خوست په کوربتوب خپل سیال لوبډلې ته کمال خان ډیم ډیولپرز لوبډلې ته په ډېر اسانۍ سره ماتې ورکړې. له مینهوالو او نندرچانو هیله کیږي چې د ګراوند احلال ونه کړي. له دې وروسته به د پریزنټیشن سمری کیږي. بهار سمسور صاحب راشي او هغې وروسته به نورو دوستانو ته نوبت ورکو. سمسور صاحب دغه لوبه تاسې ولیدله او تر ډیره بریده تاسې پاتې شوئ. نسبت لومړی اننګس او دویم اننګس ډېر Sound the check. Sound check, sound check. The line of fiber china she kaset. نامو نصرش نه نه فایبر یې اینی تشویق کړل چې څنګه نه شهیر مره په خیر دغه مر سیم تر وسته شي بو پر یو ګوري او بو ګورو چې پننې لوب کې مین اف د میچ د لوبي هر لوبغاړي څوګ نمول کیږي. نو هیله مو دغه له تاسو سره چې ملي اتلان خو سره غلي دا زموږ بیل مندي دې ماګه چې دوی خفه نشي د بوتلونو نه بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا خوست ولایت ټولو ملمنو لوړپوړو چارواکو راغلو د کرکټ مینوالو سلام ستړي مشي. د کمال خان بند پرانیست په ویاړ له کابل کندوز کونړ او کندهار وروسته لنې کمرغه دا ځل خوست د دې کوربه و چې د کمال خان بند د پرانیست په ویاړ دغه یوه شاندار لوبه ترسره شي. په سر کې هم راغلو د کرکټ مینوالو د کرکټ لوبغاړو محترمو ملمنو د امنیتی ځواکونو له ټولو څخه ډیره زیاته مننه کوو چې دلته راغلل او دغه سیالۍ کې له موږ سره برخه واخیسته. له ځانګړو میلمنو له ډلې څخه د خوست محترم والی تورن جنرال محمد کټوازی،
د امنی قومندان پاسوال محمد داود امین د ټولنیز فعال مسوده کوچی پخوانی د ځوانانو موین کمال سعادت عبدالولی واحد زی داول جان کلیوال دا غمل مانند چې د ولایت په سطحه لمک سره دلته ګډون درلود ټول ته خراغ لاس لټول ډیره مننه چک چک یو وه په دویم قدم کې موږ د ټولو مالی ملاتړ کوونکو څخه ډیره مننه کوو چې دغه سیالۍ مالی سپورټ وکړه او دغه سیالۍ په ښه ډول سره ترسره شوه. وزیر زی ګلوبل ګروپ، زادران ګروپ آف کمپنیز او حکیم تڼیوال پارک دی چې په دغه سیالۍ کې له موږ سره مالی ملاتړ کړی و او دغه سیالۍ کې برخه اخیستې وه. د کمال خان بند چې د افغانستان په نیمروز ولایت کې د ولسمشر له لورې افتتاح شو او د همدې کمال خان بند په ویاړ باندې د افغانستان کرکټ بورډ وپتله چې د هیواد په مختلفو ولایتونو کې د کرکټ شلوریزه لوبې ترسره کړي او د افغانستان ملي لوبډلې ټول لوبغاړي پکې برخه ولري. د افغانستان کرکټ بورډ د خوست ولایت په دې خاطر انتخاب کړ چې د ټول هیواد په سطحه یو له هغه ولایتونو څخه دی چې د کرکټ لوبغاړي لري او د کرکټ ډیر زیات مینوال لري. اوس هم د پریزنټیشن په همدې برخه کې د لوبډلې د دغه لوبې بایلون کې لوبډل مشر ګلبدین نایب راځي او له موږ سره پریزنټیشن کوي. نائب کله چې تاسو اول خو هغه کرکټ په اصطلاح هارد لک بیا چې تاسو اوپننګ فلاپ شو تب صفر باندې لاړلې تر څنګ اوپننګ هم خراب شو وروسته تاسو د لوبډلې اکرام علی خیل ډیر ښه پارټنرشپ وکړه وروسته پای کې تاسو لوبډله ولې پاتې راغله؟ خامخانو یو لوبه بغټی نو سه لوبغاړي منځ کې لوبه کوي نو ټیم خامخالو بغټی خالو بوس با پچ په مطابق سره یو ټاس وګړ بولینګ خپل وکړو دا خبرې کړو موږ خپل مغختل ځاول بولینګ وکړو نو دغه اوس هغه موږ اونس کولای سي غټ ټارګټ هم ورکړای وو بیا هم کرکټ درازه په کې باز الکانو خلو بو وکړه باز خونو وکړه عموما ډبل ټیم ډیر خلو بو وکړه په موږ زما ډیر خلو بو وکړه ډیر د بولینګ په برخه کې دوی په دوه وکټه تلې وي پاتو وکټو باندې د غلو بو وکړه په بولینګ کې ستاسو پلان سو چې دوی به سمره منډو باندې اوټ کړي پلان هیڅ هم نه وکټ هم هغه رقم توا څنګه سي موږ رنز یو سل ډیر سل نو ډیر کم ول نو ځکه که خه بولینګ سوای نو کېدای شي دا میچ دوی اخیرا تل سم اور یو لسم اور پر غټل خو وکټ ډیر سیده و ولکانو خلو به وکړم په دې باندې نو هغه وکټ ا رقم ته نه و سره کنده بولران غختل بولینګ پکړه خو دا د سی بیټ لکو خو بیا هم خلو به وسه خلکو نه مننه کو دلته دي خوښ خلکو نه نو ډیر خوندور لو به وسه ډیر مننه مننه اوس هم موږ د دغه سیالۍ ښه د دغه سیالۍ ایوارډونو لړۍ پیلو چې د دغه ایوارډونو په لړۍ کې د مور سکس زیاتو شپږیزو وهونکو د لوبغاړو څخه شرف الدین اشرف ته چې 15 شپږیزي وهلې دي د وزیرزی ګلوبل ګروپ لخوانه 15,000 افغانۍ ورکول کیږي چې د محترم کریم زی صاحب دغه د مور سکس لاهور جان لاهور خان لکنوال او لاهور خان لکنوال لخوانه لدی وروستا سټایلش پلیر اف د میچ لرو چې هغه حسیب دی حسیب ته به د وزیرزی ګلوبل ګروپ استازي عبدالله پاسون لوري د 40,000 افغانیو چک بوک ورکړل شي. حسیب په بولینګ کې په 2.5 اورونو کې سلور لوبغاړي وسوځول. اوس هم د رنر اپ یا هم د دوهم مقام ګټون کې کپتان لپاره 40,000 افغانۍ د زادران ګروپ آف کمپنیز لوري چې مشري په ولسی چارو کې د ولسمشر ستر سلاکار اعتبار خان زادران کوي 40,000 افغانۍ ورکول کیږي. ښه 40,000 افغانۍ اعلانې کې د دوی استاد نشته. ورپسې پلیر آف د میچ چې دغه سیالۍ غوره لوبغاړی دی د تبه د تڼیوال پارک له لوري چې مشري ښاغلی حجي محمد انور کوي 25,000 افغانۍ ورکړل شي. شرف الدین اشرف د لوبې غوره لوبغاړی
ښه امنی قومندان پاسوال محمد امین محمد داود امین صاحب دغه ایوارډ ورکړي البته چکبوګ د دغه لوبغاړي لپاره د محترم والی صاحب لوري هم نقدي جایزه چې $100 دغه ملان شوی دغه به په خپل وخت سره ورکړل شي ښه والی صاحب هم دلته او د لوبې غوړه لوبغاړي له امنی قومندان صاحب څخه مننه والی صاحب څخه مننه چې نقدي جایزه ورکړل او اول به نقدي جایزه وختي ښه صحیح کپتان کارینا بعد به خبري وکړي او کافي اخر کې ښه صحیح ښه اوس نو د وینر یا هم ګټون کې لوبډلې لوبډل مشر رحمان الله ګربز راځي او د تبا د 50,000 افغانیو چک بوک ورکړل شي چې د تڼیوال پارک لوري چې مشري مخکې مایا د ونه وکړه ښاغلی عجیب محمد انور کوي د دل لوري به ورکړل شي ښه ګربز تا د کمال خان بند جام په نورو لوبو کې چې انور جامونه په نورو ولایتونو کې ترسره شوي وو ډېر ښه ځلېدلی وې نن دې کسام لوبه وګټله خو په ډېرو کمو منډو یا هم بیخي د منډه جوړه نه کړله علت یې څه و بسم الله الرحمن الرحیم اول خدار سره مخ کې ټولو میلمانو او ګرانو مینوالو ته سلامونه او نیکی هیلې وړاندې کوم خدای دې وکړي چې ټول بروغ او جوړي کرکټ ته بس مونږ خو هغه څه چې د مینوال لپاره خوشحالي ورکو مینه ورکو لکه څنګه چې دوی مونږ ته مینه راکړه نو دا داسې کومه لوبه نه وه چې یا مونږ باندې کوم پریشر و یا رنځوکو یا ونکو کله چې په نړیوالو لوبغالو کې لوبیږي اول ته د افغانستان استازولي کوي طبعا خوشحالي او د ویاړ احساس به وي خو کله چې دغسې ملي پروژې نمانځل کیږي او بیا لوبه کوي او د افغانانو ترمنځ کوي دلته د څه ډول احساس وي واقعیا نړیوالو لوبې غم د دوی مینوالو دوګانې او د دوی مینه ده چې مونږ دومره ښې کوو یا مونږ ته دومره خوند راکوي که دوی نه یې هغه لوبې بې خوندوي لکه څنګه چې تاسو د کرونا په ټایم کې ول د کراوډ بچینه وو لوبې ډېر بې خوندوي اوس ډېر هر څه مونږ داسې فکر نه کوو چې لکه مونږ چې په داخل کې لګیو لکه د نړیوال لوبې کې چې څنګه لګیا او دغه شان په شوق لوبې کوو او دومره مینوال چې راځي مونږ ته مینه راکوي واقعیا چې دا مونږ لپاره ډېره غټه انرژي راکوي او مونږ ډېر زیات خوند ته ډېر مننه ګربز شاله اوس اوس هم د پریزنټیشن او د پای مراسمو په لړ کې د خوست ولایت پاتې دی واډ موږ د مین اف د میج لپاره غ نقدي جایزې چک بوکونه چې ول ورګل شول ټراپی هم مشتاو ټراپی به هم د والی صاحب لوري نه د شرف الدین اشرف ته ورګل شي شرف الدین اشرف دی بیا راشي او خپل ټراپی د ترلاسه کی د سټایلش پلیئر ایوارډ به ورته کریم زی صاحب او د افغانستان کرکټ بورډ ډایریکټر رئیس احمد زی صاحب ورکی په دوډوړو نه هیله کیږي ښه د وینینګ ټراپی لپاره بیا هم له امنی قومندان محترم والی صاحب سعادت صاحب او د افغانستان کرکټ بورډ کرکټ ډایریکټر رئیس احمدی صاحب څخه هیله کیږي چې وینینګ ټراپی ګټون کې لوبډل مشر رحمان الله ګربز ته ورکی اوس د پای د لوبې د پای په مراسمو کې د خوست ولایت پاستازولۍ محترم والی صاحب تورن جنرال محمد کټوازی تاسو ته خبرې لري له والی صاحب څخه به واورو مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو زموږ د ویار ډک ځوانانو د کرکټ د ملي ډلې لوبغاړو خیر اغلز خوسته
خوشاله اوسئ، کامیاب اوسئ. لکه څنګه چې په ټوله نړۍ کې موږ ته افتخار ګټلی ده، دغسې افتخار نور هم وګټئ. او د خوستوالو نه د ټولو نه مننه کوم چې په دغه له ویاړه ډکه لوبه کې ګډون کړی ده، او هم شنان د امنیتي ځواکونو نه مننه کوم چې په ډېر ښه سرعت سره یې تنظیم ترتیب او په لرې ساحه امنیت نیولی ده، ډېر لرې امنیت نیول شوی ده. بله، تاسو ځوانانو موږ په دغه شانداره د کرکټ لوبډلې سنن دلته لوبه وکړه. دا د کمال خان بند د پرانیستلو په افتخار باندې ده. کمال خان بند ما له نږدې نه ډېر وخت لیدلی ده. هغه بند د افغانستان د اوبو د کنټرول، د افغانستان د آبادۍ، په افغانستان کې د نیمروز او فراه وچې دښتې اوبه کوي. دا ډاکټر صاحب اشرف غني خوا نه پرانیستل سو. تاسې په ویاړ باندې تقریبا په شپږو ولایتو کې مسابقې کړي دي، خلک هم نورو ماسولي دي چې ملي ګټو په خوا باندې ولاړ شي. تاسو د ملي ګټو راوړونکي یاستی، تاسو په دې وطن کې د سولې راوړونکي یاستی، په تاسو ویاړ. او د کرکټ بورډ د ریاست نه چې تا پروګرام جوړ کړی ده، لیغو نه که اداري دي که تخنیکي دي که هر څوک د تاسو مسلکي خلک کرکټ په کرکټ بورډ کې، لیغو نه مننه کوو. امید تاسو موږ وطن ته لا ډېر افتخارات راوړئ. ژوندي اوسئ، تل باباد اوسئ، په افغانستان کې د سولې، ارامۍ، امنیت په خاطر مننه تاسو ټولو نه، خوشحاله اوسئ. محترم والي صاحب څخه ډېره مننه چې خپلې خبرې وکړلې او دغه سیالۍ په تنظیم او ترتیب کې پوره پوره همکاري کړې وه، ډېره مننه. اوس هم د افغانستان د کرکټ بورډ په استازولۍ، د افغانستان کرکټ بورډ له کرکټ ډایرکټر رئیس احمدزي صاحب څخه د افغانستان کرکټ بورډ په استازولۍ خبرې اورو. بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړي سال کې خو په سر کې خو ټولو راغلو خوستوالو ته دا چې د افغانستان هر یو ولایت نه راغلي دي ټولو نه مننه کوو. دا چې هغسې سهولتونه لکه څنګه چې لوب د نندرچیانو ته په کار وي موږ ورته نه دي برابر کړي، خو بیا هم د دوی مینه وه چې دوی دلته راغلل او دغه لوبه یقینو کې چې ما دغسې احساس کوو لکه یو ډېر غټ ټورنمنټ کې چې دلته موږ برخه اخیستي او د افغانستان مختلفو ځایونو ته لاړ، خلکو ورته مینه ورکړله. نو ژوندي دي وي موږ ملي اتلان. بیا د خوست ټولو امنیتي چارواکو نه دا تاسې یقین وکړئ چې په ډېره ښه فضا کې او په ډېره ښه طریقې سره دومره د خلکو دلته دغه کنټرولول او دغه لوبه چې څومره موږ چې دوی سره موږ مجلس وکړو څومره چې دوی موږ ډاډه کړو نو دغه ټولو نه مننه. دا چې نمونه به ماته مشکل شي نو ډېره مننه په خاصه توګه باندې جناب والي صاحب تاسې نه، قمندان صاحب تاسې نه چې ډېر ښه تنظیم و دلته کړي او دغه لوبه په خیر سره خلاصه سوله. بیا په اخر کې د افغانستان د کرکټ بورډ نه زه ډېره مننه کوم چې دغه لوب په د کمال خان بند په باره کې چې دغه لوبې وسولې په افغانستان کې موږ ته یې ډاډ راکړ چې په افغانستان کې چې کرکټ څومره مینهوال لري. نو دا اوس موږ په فخر سره ویلی شو، خدای دې وکړي چې نور لوبې هم دومره مینهوال ولري، خو انشاءالله د افغانستان کرکټ مینهوال چې څومره لري دومره به نور دغه مینهوال نه وي. نو په اخر کې بیا زه د خپلو ټولو ملګرو، هغه تخنیکي ملګرو نه، ټولو همکارانو نه چې موږ سره دلته کابل نه راغلي وو او په دومره لنډ وخت کې دومره یو ښه او شاندار لوبه برابره کړله، زه له دوی ټولو نه مننه کوم. کور مو ودان، خوشحاله اوسئ، افغانستان زنده باد. د افغانستان کرکټ بورډ له کرکټ ډایرکټر رئیس احمدزي صاحب نه ډېره مننه. اوس هم د پای ویناوال د ځوانانو چارو پخوانی معین کمال سادات صاحب تاسو ته وینا لري او سادات صاحب خبرې وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېرو درنو محترمو ځوانانو، ژڼیو ټولو ته السلام علیکم او ډیره ډیره مننه چې تاسو ډیر په مینه محبت راغلئ، د نظم و ډیسپلین مو وسوتلو او د خپلو دیغو قهرمانانو چې افغانستان نوم، بیرغ او دای په ټوله نړۍ کې لوړ سوتلی ده. ډیره مننه د خوست ولایت له ډیر محترم جلتماب ولی صاحب، مومند کټوازی صاحب نه،
دای که دولت ولی ده هم قومی مشر هم نظامی افسر هم د دغې ولایت واګې په اختیار کې لري مننه کوو چې ډیر په اخلاص سره یې د دغې ځای دغه چارې ترسره کړې همداشان د ډیر محترم کمانډان صاحب نه ډیره ډیره مننه چې خپل پولیسو ته یې د دغې ورځې په مناسبت خاصه تربیه خاص ټریننګ ورکړی و چې د ځوانان خفا نه شي د کرکټ بورډ د هر یوه غړي نه د چیرمین صاحب نه همداشان د سی او صاحب نه د رئیس صاحب احمد زی نه د دغو ټولو مشرانو نه ډیره ډیره مننه چې دی ډیر مناسب ځای انتخاب کړو خوست ته یې لوبې راوړې او نن یې خوست کې ښځو نرو ورونو خویندو ته خوشحالي ورکړه په کلونو کلونو مونږ داری نه ور جمع شوي اتفاق نه لکه نن چې ار جامه یو مننه جرت ماب جمهور رئیس خوشحال شه آباد شه ډیره ډیره مننه د اوبو مدیریت ای مونږ ای وینې مدیریت ده مونږ که اوبه همداسې ضایع کېږي داسې که د اوبو غم ونه کړو مونږ د خپلې وینې غم هم نشو کړای نو هیله مو دا ده چې په خوست کې هم په نورو ځایو کې هم د اوبو مدیریت تاسې خپل کړئ تر څو دغه وطن مو ګلی ګلزار شي لوبغاړو تاسې هر یوه ته مونږ سلام ده زون زون ته ستړي مه شئ زه به د هر یوه نوم نه وخولم ډیره ډیره مننه خوست ته په خیر راغلی خوست کې ګرمي ده شه وزیره یاره مو ته کیږده چینرونه ډیره مننه له جناب سادات صاحب څخه ډیره مننه زموږ پروګرام په همدې ځای پای ته رسیږي بیا هم د خوست د کرکټ له ټولو مینهوالو او د خوست ولایتي منیجر د افغانستان کرکټ بورډ استازي څخه ډیره مننه چې په دغه برخه کې همکاري وکړه د افغانستان کرکټ بورډ هغه کوم پلاوی چې خوست ته راغلی و چې د تقریبا د یوې میاشتې کار دوی په درې ورځو کې وکړه او خوست کې یو دغسې شانداره لوبه منیجمنټ کړله او ترسره کړه چې تاسو لیدونکي وایي له امنیتي ځواکونو د ټولو برخو نه که هغه ملي امنیت ملي اردو او که پولیس دي له ټولو ډیره مننه په ځانګړي ډول چې دوی په دغه سیالۍ په تنظیم کې له موږ سره برخه ولرله له لیدونکو هم ډیره مننه چې دغه سیالۍ تر پایه ننداره کړله او ډیره مننه